اخیری بلکہ دا رسول اللہ دا ملګرو نه خیم لیکلی شوي دي. محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من الله ورضوانا سیماهم فی وجوههم من اثر السجود. کله چې د حضرت عمر په زمانه کې د مسلمانانو کمانډر ورغه چې په بیت المقدس حمله وکړي نو لوی پادریان ورته راوتل چې د جنگ ضرورت نشته، تخپل خلیفہ ته دعوت ورکړه چې هغه راشي. کومګه هغه په مخ کې هغه نه خولي دي چې کوم دمغه آسماني کتابونه بیانې جنگ نه کو کنجانې بدر کودر د مسجد اقصی او صخره کنجانې والے کمانډر حضرت عمر ته خط راولېږلو چې جی د دې خلک خدا وایي چې امیر المؤمنین دې په خپله باندې راشي. کومګه وپېژندو حضرت عمر غلام د ځان سره یو غلام دا بادشاہ نه چې شپېته موټرې ته مخکې رواني او اوس هم یېرېږي چې اوس ما کپاړه څوک وي اوس په دغه کارونه کوي کړي دي. حضرت عمر یوازې د غلام سره د حجاز نه روانېږي او چې کوم دی نو ځي تبوک و عمان او عمان رسی بیت المقدس. حضرت عمر بپوخ باندې سورو لگ مزل بچو شو بچے ادھر وہ کل بچو تو سور شا بچے استڑے غلام بے سور کو کلبا دسار بانائی کار حضرت عمر کولو موار بینی ولو کلبا غا تردیش بیت المقدس رانی دوشو او مسجد صخرا او دا مسجد اقصا گنبتون اخکارشو لحضرت عمر اللہ اکبر ہوئی جگہ دیتا مکبریہ ہوئی جی دیتا دا تلے بیت المقدس کے مات اندر لسر دی تین کھڑی لیکن کم دینا چاہیے خکارشی دا دے لکہ دا بسری پا دے بانڈی پا دے غر چی لوگوں دے روخی وندا خٹک نامٹو لخکارشی مندہ غیتا باب الخٹک ہوئی باب الخٹک اور چاہ پرشی بیا دا ملک نخکاری دیر فن کئی دس پیچی پا دے غر دا سی گور دا لو یا علاقہ روخان اخکاری نو خٹک سرگن شی باب الخٹک. نو حضرت عمر اللہ اکبر وجینا مخ کی بے الگ مسافت تے دا غلام وخرا گئے چھ برا سور شاہ غلام یجی ٹولا دنیا دا مخا مخرا ہوتی دا لیدو در تیم سور شاہ بس ستا باری دا دیاتے نکو غلام برا اور اخبان سور دے حضرت عمر موار نہیں ولے دے اگا غٹ غٹ پادریان چھ گوری دا مسلمانانو کمانڈر تے ہوئی چہرہ دا سڑے چھ او خبانی سوروے دکے نخی نشتا کمانڈر دیر گبراو شروع خبر جنگ سرا دی دی ما سر جوڑ دو کوکا لیکن چھ لگنی دوشو کمانڈر مرتوی چھ حضرت عمر خدا بوار نہیں ولے لے آگا غلام تم خلق سلامونا قولو غلام اصلی سڑے دا دے دا چھ بواری نہیں ولے بس چراغ پادریان سر مصافحو کا دقا سے کنجانے والا سیماهم فی وجوہهم من اثر السجود ذالک مثلهم فی التورات ومثلهم فی الانجیل. لذا رسول اللہ مبارک نخیم پا کتابوں کی لکلی ہوئی پا مدینہ کی یو یہودی تقریر کئی چھتا نبی آخر الزمان زمانہ نزدورا یہ لکو توی نخیم ایسی یہ طور استرگی دی خانم رنگے دے او قدر چکم دن متوسط تے ویخت مبارک دا سی دی پورا تعریف کئی دیجی کل برا دیوی بچے کتا زوانی تو رسید رتبے موی دی قدرت کو رسول کال پسا کا بچے زوانی تو رسیدو اور رسول اللہ مبارک مدینی منورے تا تشریف راوڑو دا غزوان ورا گئے اگی بوڑا یہودی چکم نخ بیان کڑی وی اگر ٹولی پر رسول اللہ مبارک کے موجودی ہوئی منڈے کا گئی بابا تیرا بابا رشتیا خبر نکڑی وا اگر سڑے را گئے کنا دینا نا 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 آگا دانا دا دا غستر کی شنیل ہوئی اختیصر دیو دا اوستی فلما جاہو ما عرفو کفرو بیہی وی پیجندو سدا نبی آخر الزمان دے لیکن بے داغی چکم دنو انکارو کو اللہ تعالیٰ داغی چکم دنو ذکر کئی ولا تشترو بی آیاتی اغنخ دا رسول اللہ مبارک چپا تورات و پا انجیل کیوی اغی بدلی کی مالی فمقابلت آیاتون رما کی سمنن قلیلا لگی پیسی طالبان ہم دیر روانی یہ رجی کو سوک دیری پیسی را کئی نبیا خیر دے والما
دا سر پکو تکو والا دے طالب دا طالبان دا اعتراض کے دا سے اعتراض دے یعنی جی تو سمن کثیر نو بیا خیر دے احمقا سمن قلیل بویا یو فقیر رہے ہو پدارالعلوم کے دا طالبانوں نے چنداؤ کا او یو 50 روپئی ورطا پا خیرات کی جمع شوی نو کدا دے طالب نہ یو ٹیٹ دا فقیر نہ کہ یو ٹیٹی پیسہ پریوتا نو پرواہ پہ نہ کئی دا 50 روپئی دے اگے مقابلہ کے پیسہ سنا دے یو سڑی 0 روپئی تنخواہ دا یو سلو رنیس تے رکشو پر پاسے خپا نہ دے دا امریکی دے خدای بیڑا غر ککی کدا غدری سلور سمندری جیادونا غرق شنو سپر وائدہ پہ لوی مملکت و حکومت تے سمن قلیل مراد دا خدای سمن قلیل دے قل متاع الدنیا قلیل قل متاع الدنیا قلیل دنیا دے ٹولا اسمان نوزمو کو تولی دکلنا چھ دا اسمان نوزمو چھ داندان پہ ٹولا دنیا دا دے مقابلے کو بے آخرتی نو کو سو ٹولا دنیا ہم پایا تونو در کئی گورے بدل نکتا چاپا بدل کی ٹولا دنیا حسن بصری بسوی سبے یاد کری الدنیا بحذافیرها الدنیا بحذا دا در تذکر میں یاد ہوئی اس مولایان ہوئی اس دی وقت نشتے چھ بیا بے خیر دے چرتا یاد کو ناراض تا طالب ہوئی خیر دے مڑا بیا بے یاد کر نا وقت یاد کر حلق المتصوفون سوچ سوف کئی سوف احفظ ذالک سوف اطالع الكتاب بعد ذالک ٹھیک ہے اور تنیا دیگنو پا وقت پانے شے یاد ہوئی در تیمہ ترجمہ کے دیر کوشش ہو گئی خدای بدلتا تمام علوم آسان کی دکھا دا تمام علوم معدن و منبع دے ثمنا قلیلا حسن بصری بوی الدنیا بحذافیرها حافظ ابن کثیر دا حسن بصری قول للترا نقل کردے دے کہ الدنیا بحذافیرها تمام دنیا ہم تو سوک در کئی چلا قرآن مجید یہ آیت گورے بدل نکی وَإِيَّايَ فَاتَّقُونَ خاص کر زمانہ یری گئی لا رہبانیت فی الاسلام تقوی خشید تقوی رہبانیت سے دے جرجیس ہوما پقبل عبادت خانہ کے سنڈگان دے رکھڑیو کنا سنڈگانی اسم دیر عیسائیان راہبان پزنا کے مبتلائی پزنا کے اور دا انگریزان دمر آرامیان دی دا غی پاک دامنی بیانے چھے نا جی دا تاسو سخت پاک دامنی چھے کم دانا بیانے عیسائی بادشاہ مسلمانانو تو ہوئی چھے ما تسوک مولا راولی دا ما دا راہبانو سر دے چھے کم دنو مناظرہو کی دا غی ورطیو عالم منتخب کو عیسائی بادشاہ ہوئی چھے دا ما دا دی شاہی محل دروازہ کی بلا وڑا دروازہ جوڑا کئی چھے سڑے راضی چھے دا سی ٹیٹی عالم راضی اگر چیو قتل چیرہ مخامق بادشاہ و داغ سر تمام ساقفہ و پادریان ناس کی اور جاسی جکاوی دل نو شائق و پشا ور داخل خدا پشا بادشاہ پادریان تا تکڑا شی بولا سما مولی بولا نخکاری تکا پشا را دیمائی ما تبرکو کی راغن یک دم بادشاہ تے ہوئی چے کیف الحال کیف انتم کیف ازواجکا و کیف اولادکا دا بادشاہ سنگے جی طبیعت مخد ہے کور کے خیر خیریت کے بیبیانی دی خیری راہبانو تیرو قتل ازما دا راہبانو تا تسنوے پدے جی صلاح او یا جی تاثر پا خبرو مشغول شما راہبانو تیرو تا کیف انتم کیف زوجتکا و کیف اولادکا بادشاہ ورطا غصر جدا خود تا دی توہین کے راہب تا زوجہ ثابتا دا خدا کو توہین دے ہاں دیو بندہ تا زوجی ثابت اول توحید واللہ تاسو چکم نبی بی مریم زوجہ ثابت ہوئی فبہت الذی کفر تمام ولی جوابی چکم نہ ورتور نکو جوابی ورتور نکڑلو نو علا کل حال اسلام کی رہبانیت نشترے زوادہ نکوما وعدہ بکے بالی طالب امدہ راہب جوڑ کی راہب طالب وعدہ بکے دا نفل دا عبادت نہ دا وعدہ ثواب زیاد دے دا نفل دا عبادت بعد طالبان وعدہ نہ کئی منتے پورو کاروئی دمارے بچی تا نصیحتو کا منگا اور تا بلا نصیحتو کو بیت کلڑو وعدہ نہ کئی غرق شی وعدو کا چھ بچی دی پیدا شی حافظان بوی عالمان بوی قرآن بوی متعدی عبادت پیدا وعلا کل حال
رہبانیت پہ اسلام کی نشتہ وَإِيَّايَ فَاتَّقُونَ لا رہبانیت فی الاسلام التقوى والمتقی من یتقی نفسہ عما نہى اللہ عنہ ولا تلبسوا الحق مخلط کوئی حق دا باطل سرا دا رسول اللہ پناہو کی نوری نہ خدان نہ جوڑی کی مخلط کوئی حق دا باطل سرا ولا تکتموا الحق دا تکتمو فتلبسوا بانے اتفتے ہے یعنی مپٹوئی حق چاگد رسول اللہ نہ آتو تعریف ہے وانتم تعلمون تو پتہ دا چدا نبی آخر الزمان دے او داغا غنخ لگیا دے پٹوئی لبسا یلبسو چه دا دربا یضربون راشی دا غی مانا دا خلق کول او چه سمعان راشی لبسا یلبسو دا غی مانا دا جامعہ چول عربی سو دا بردست جبا دا تزور او دیر سر مانا بدلیگی لبسا یلبسو دا دربا یضربون پمانا دا خلق دو سر لبسنا علیہم ما یلبسون التباس او دے لبسا الحمدللہ اذ لم یاتنی اجلی حتی لبست من الاسلام سربالا لبست السربالا لبست السراویل لبست العمام سمعنا ولا تلبسوا لبس یلبسوا ضربنا دے اے ولا تخلطوا مخلط کوئی حق دا باطل سر ولا تکتموا الحق تکتموا فتلبسوا بانے اتف وانتم تعلمون وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ ورکوئی مز او ورکوئی زکات قربانی دان کے پیدا کری مز چکوئی نو دا بدنی قربانی نہ بنے یری گی زکات چی ورکے نو دا مالی قربانی نہ بنا دا جہاد دا پارا دو بنیادی خبری بھی پا جہاد کے تن لگی تن او مال لگی زان ادب کئی دا جانی قربانو زان ادب کئی دا مالی قربانو اے یہودو پیسے مجمع کوئی او دا شام او دا روم پا نظرانو شکرانو نظر مل رہی اللہ تعالیٰ پذاتی مانڑی اللہ بدر تا ذکر اللہ بدر تا بلا نفقی او بلا مال و دولت در کی وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ قائم کئی مزا وَآتُوا الزَّكَاةَ زکاة پر قربانی تا دان تیار کئی قربانی تا پا جہاد کی دا دو خبر ضرورتی بدنی او مالی ورکعوا مع الراکعین رکوع کوئی سر دا رکوع کون کنا دا رسول اللہ او دا صحابہ سر مز سورو کئی دا یہود پا مز کے رکوع نشتا اے یہودیان استاس دین منسوخ دے اگا مز ندے معتبر چکم کے رکوع نوی ندی وجن را شہید رسول اللہ ملگری شہید او دا جمع مز دا دی سر کوئی ورکعوا مع الراکعین پدا گا دے کہ علامہ قرطبی پا پل تفسیر قرطبی کے دا جمع ڈیری مسئلی بیان کردی تفسیر قرطبی میں زبردست تفسیر ہے یہ آیت کے بلا دیم آیت نہ دا مسئلہ ثابت شوا دا مسئلہ ثابت شوا خدے نے پیسے در کی تفسیر قرطبی میں حوالے رکوع کوئی سردا رکوع کون کنا الراکعین مراد رسول اللہ مبارک تے الراکعین مراد صحابہ کرام دی راڑی راشی ایمان راڑی اور دا مسلمانانو پا جمع کے شریک سے اتأمرون الناس آیتا سو امر کوئی خلقتا بالبر دنی کئی اگا بڑا یہودی تقریر نکولو چو نبی آخر الزمان زمانہ نزدو دا اور چراغ نبی اخپلے پی ایمان رانڑو تاسو امر کوئی خلقتا بالبر چیغ ایمان بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم وتنسون انفسکم او تاسو یرکڑی لخپل زانونا چکل وقت در باندے راشن بے انکارو کئی اگئی چھ نبی آخر الزمان برازی او چکل راگے ندے انکاریو کل وانتم تتلون الکتاب حالانکہ تاسو للی تورات والصلاة اے یہودو نظرانو شکرانو دبندے دونا میری گئی تاسو تضیعو نسخہ خیمہ جگہ دا صبر و دا صلاة تا دا صبر و دا صلاة نسخہ استعمال کئی نکہ فقیری میں امال و دولت بدے نظر نہیں مدد طلب کئی فصبر سرا مراد تینا روجہ دا روجو دا مدد کئی ندیابا دا دنیا دا نعمتون تا نپسخی گئی دا وجن رمضان تا شہر الصبر ہوئی
رمضان مبارکه میاشت را روانه ده، خدای دې موږ ټول دغه مبارکه میاشتې ته ورسوي. دې میاشتې ته رسېدلم د الله تعالی انعام و اکرامي. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن اور راضی فمن شهد منکم الشهر، کم خوش قسمتا چې دغه میاشتې ته ورسېدو. ډېر کسان پروسه کالو اوس مړه دي او نه رسېدل، ورته میاشتې ته ونه رسېدل. د رمضان میاشتې ته رسېدل دا هم د خدای احسان دی. مدد طلب کوي په روجي نیسئ. صبر په درې قسمه دی. یو صبر علی المصیبت دی، یو طالب ته مصیبت ورسېدو، پیسې ته رکې شوې، پلار یې مړ شو او د په هغې باندې انا لله و انا الیه راجعون، دا صبر علی المصیبت دی. یو صبر علی الطاعت دی، روزدار ته څومره لوی تکلیف یې وګی او تګ او پروا یې نشته، دا صبر علی الطاعت دی. حج ته تللی دی، کله منا کې دی کی خوري، کله عرفات کې، کله طواف کې صبر پہ کوي، دا صبر علی الطاعت دی. یو صبر عن المعصیت دی، د یو طالب شوق ته چې ګناه وکړم لیکن پتن لري چې دا ګناه ده او زه به دوزخ ته ځم، نو د صبر درې واړه درجې مراد دي، چې هغه صبر علی المصیبتی، که صبر علی الطاعتی او که صبر عن المعصیتی. دا درې واړه مادې د صبر په ځان کې پیدا کړي او په دې باندې مدد طلب کوئ. والصلاة او مدد طلب کوئی پا مسترہ مراد تینا صلاة معروفہ دے، یا دینا مراد دعا دا. صلاة پا مانا دا دعا سرم مستعملی گی. دا مزدوجنا پر انسان کی عاجزی و تواضع پیدا شی، او دا مز پابندی انسان دا فحشاو او دا منکر نبی چکم دنو بد کئی. وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ وَإِنَّهَا دَغَمُزَ ضمیر قریب تراجے کا، ارجاء ضمیر الى المرجع القریب اولا من ارجاعه الى المرجع البعید. وَإِنَّهَا دَغَمُزْ چدے لَكَبِيرَةٌ گران خبر دا الا علی الخاشعین، مگر اگر خلق چدخ دینے ہریگی، سوک چدخ دینے ہریگی اگر تموز گران نلے مانگے نبولی خطی پوگو کی کشتی راکاگی علکا موزو کا یرجی گران خبرا علکا سنگ گران ظالمہ خطی خود اسم پوگو کی دی او بدا سرانیز دوری راشا پا مخبانی میولا پواشو پلاسو دا سرمسو کا موزو کا پانڈی درازینا سمر ٹرکا جب مانا بورائی ٹالو تلگیا رکھے گئی نماز پر استاد بڑا ہوکا تیرا گران خب تلاشی سے گرانا دا دو مانا بورائی بردا انبار سر تا خیر دول گران دی او کنا پیو منٹ کے ساو 10 کی گئی اور 3 منٹوں کے بموضوع کی خبر اخلاص دا نو انہا لکبیرہ دغمز گران خبر دا الا علی الخاشعین، مگر ترخ دینا سو کہری گی، سو ترخ دینا ہری گی غی تبوز کی خون ملاوی گی. رسول اللہ فرمائے جویلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، تمہارا سرگو یا خوال پبوز کے واقعی کہ سڑے موضوع کی نسترگی یخی شدے خوشحال کی اطمینان حاصل شي. یاد انہا ضمیر استعانت تراجی کا، وانہا دغ استعانت بالصبر والصلاة مرجع عامدہ چھ صراحتاً مذکوروی او کضمننوی اعجلو هو اقرب للتقوى دا ہو ضمیر عدل تراجی دا دا پا ہر مستقی کے مبدد استقاق اگا پرتبا استعینو کی استعانت پروت تے دا قانون دے ہر مستقی کے مبدد استقاق یعنی اگا مستری مانا آپ کے پرتبا لکا اعجلو ہوا دا ہو ضمیر عدل تراجی دا دا اعجلو کی عدل پروت تے استعینو کی استعانت پروت تے. وَإِنَّهَا دَغَ استعانت بالصبر والصلاة دا گرانا خبر دا الا علی الخاشعین. روجہ فباد خلق بان زمر گرانائی چیوینی سی نستر گراو چی دیر خلق روجہ نہیں سی گرانائی بگیلے مرد یودل پچا دندگئی کی روجہ دیا راگنا تمام کوا وارا وارا بچی اشپگو کالو دو کالو باقیدہ روجہ نہیں سی، لیکن غص انڈا پالوان اوی رجی گرانا خبر دا روح میں لگیا رہے ہوئی. خاشعین سوکتی الذین داغا خلق دے الخاشعین پا ترکیب کی منعود تے او الذین داغیر پرانات و صفت تے. خاشعین غدی یظنون چہ غی یقین لری دلتظن پا مانا دے یقین دے
انہم ملاقو ربہم چدمگا بدا اللہ سر ملاقات کی گی. باس بعد الموت منی خاشعین باس بعد الموت منی چدا مرگ نپس بیا بدا اللہ تعالی دربار کی حاضری بھی اور سر و ملاقات وانہم الیہ راجعون خاشعین یقین لری کہ منگا بخاص کر اللہ تعالی ترجو کو آخرت کے بدا اللہ تعالی امخ کی منگا ادریگو. یا بنی اسرائیل بیا تذکیر بی آلاء اللہ اے دا یعقوب علیہ السلام بچو. یا بنی اسرائیل اذکرو اے دا اسرائیل علیہ السلام بچو اذکرو یاد کئی اسرائیل غیر منصرف جو پا کلمیت تیبل پا اجملہ اذکرو نعمتی یاد کئی نعمتنا دما اللتی اغا نعمتنا انعمتو علیکم وانی فضلتکم ما توست فضیلت ترکر دے علی العالمین اے علی عالمی زمانکم ساسو پا زمانہ کی ساسو پٹول خلق بانے عالم یہ عالمین دا عالم جمع دا او عالم ما سوى اللہ کوئی ذکر چی دا عالم دے پا وجود او پا وحدانیت تباری تعالی بانے. واتقوا یوما او یری گئی علی العالمین اے علی عالمی زمانہم ذکر رسول اللہ مت پٹولو چپتے کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر جو علی العالمین نے مراد علی عالمی زمانہم. واتقوا یوما او یری گئی دا غردنا تذکیر بما بعد الموت قرآن کی تذاکیر ثلاثہ استعمالی کی تذکیر بی علی اللہ تذکیر بی ایام اللہ تذکیر بما بعد الموت دا تذکیر بما بعد الموت تے او یری گئی دا غردنا چہرز دا قیامت تا یومن عظیما دی یومن کی تنوین دا تعظیم دا پارا دے اگر از معمولی رز ندا یومن عظیما لا تجزی نفس عن نفس چھ بدل بنشی ورکولے یو نفس حسنا دا نفس سیئنا یو نفس مومنا بدل بنشی ورکولے دا نفس سیئنا شیئن ضربر نوح علیہ السلام اولو العظم پیغمبر اگا قل بچی دا نفنشی ورکولے انہو لیس من اہلک انہو عمل غیر صالح انہو عمل غیر صالح بدل بنشی ورکولے فیدیہ بنشی ورکولے او نفس حسنا عن نفس دے او نفس سیئنا شیئن دربر ولا يقبل منها او نبشی قبلو لے ددغ نفس حسننا شفاعت سفارش یا منها ددغ نفس سیئنا آلتا شفاعت سوک نشی کولے الا باذن اللہ دا اللہ تعالیٰ پا اذن مانی. نفی شفاعت قہری دا اللہ تعالیٰ پا دربار کے سوک قہرن شفاعت نشی کولے چخا مخا دری قسم شفاعت تے بولے یو شفاعت بالوجاہت یو شفاعت بالمحبت. شفاعت بالوجاہت پی جنے بادشاہ پہ سڑی دا 500 حکم لگولو او دا دی سڑی او بوڑھائی مور دا اگر آلا وزیر اعلیٰ تا چھ بادشاہ سلامت زمان پزوئی دا 500 حکم لگولے تو بوڑھائی مذہب اور فرجوخ تمڑشو یا ماں پر سرمڑا کئی وزیر تا جڑا کئی دا بوڑھائی گانو جڑا گانو تو اس معلوم دا وزیر اعلیٰ دا نرم شو وراغ بادشاہ تا بادشاہ سلامت تا پتران کی باید دا 500 حکم لگولے پریگی دا بوڑھائی مور ما تراغلی وہ ڈیر زیادہ وزیر اعلیٰ تمرا خطرناک تے چھ بادشاہ یریگی چھ بادشاہی رہتا خراب ہوئی باری وزیر اعلیٰ سم وزیر اعلیٰ صدر مملکت داغنے یریگی یا سمگا وزیر اعلیٰ سبی نو وزیر اعلیٰ بادشاہ تو پریگی دا بادشاہ دا وزیر اعلیٰ نے یریگی پریخو دا شفاعت بالوجاہت دا وزیر اعلیٰ وجاہت او اغمخ پا بادشاہ تمرا گران دے چدا غنا بغیر بل سکولے نشی. او یو شفاعت بالمحبت تے یو بادشاہ دا بادشاہ لور
پډیر زیات مینتونو باندې کړی دا یو بادشاہ د بل بادشاہ لور پډیرو مینتونو د بادشاہانو جرګې ورته بوتلی دي او دا بالکل رکنی ونه ده په دغه خزه او بادشاہ په یو سړي د پانسۍ حکم لګولو هغه بوډۍ د بادشاہ خزې ته راله او هغې ته یې جړا او فریاد وکړو او دا غېړه په یو سوځېدو خاوند یې کور ته راغی خاوند ته وایي هغه سړی پرېږده سړی پرېږده بوډۍ راغلي وه او زما یې خوړه بالکل بادشاہ د ښځې نه هېرېږي ښځه د دې خبره نه منم رانه تختی پلار کړه دا خو ما په جړا چرته موندلي ده یکدم هغه خبره ومني دا دواړه قسمه شفاعت د الله تعالی په دربار کې نه دي موجود نه څوک چې کوم دنو په الله تعالی غالب دی او نه د الله تعالی زوجه شته هلته شفاعت بالاذن دی شفاعت بالاذن اوږده اوږده حدیثونه تاسو ویلي اکثر پکې د دورې طالبان ناست دي د قیامت پر ورځ باندې به چې غرض ډېره لویه اوږده ده خلک به ټول آدم علیه السلام ته ورشي کتاب البشر اللہ تعالیٰ دربار کے سوال الحمدللہ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم آدم علیہ السلام با عذر کی جدا اللہ تعالیٰ دا عقل دا شجرین منع کرو ما او ما عقل دا شجری کڑے دے ورشی نوح علیہ السلام تا نوح علیہ السلام با معذرت کی ابو ابراہیم خلیل اللہ تا ورشی ابراہیم خلیل الرحمن تا بخلق راشی اب وہی موسیٰ علیہ السلام تا موسیٰ علیہ السلام بے عیسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام بخلق تئی دانتا سے مکڑا ہوئی نبی دا پارا خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم دے تمام مخلوق با رسول مبارک خدمت کے راشی الہ اللہ تعالیٰ دربار کے سوالوں کا رسول اللہ مبارک با دا اللہ تعالیٰ پا دربار کی پتیجدہ بانے پروی روایات کے راضی رسول اللہ مبارک فرمائی چې دا اللہ تعالیٰ آغا محامد بیان کم چې په دنیا کې دما په جباړو راغلی الہامی حمد و ثنا بدا اللہ تعالیٰ بیانیږي د خدای د رحمتونو دریابونه به په جوش کې راشي او رسول اللہ مبارک ته حکم ملا شي ارفع راسک یا محمد اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سر مبارک پورته کا سل ترتا اشفاع تشفع کو شفاعت تا شفاعت بچکم نو قبلیږي دیتا ہوئی شفاعت بالاذن علماء تمام اللہ اجازت ورکئی شہید تمام خدای اجازت ورکئی حافظ دا قرآن تمام ورکئی چوکہ دلس و کسانو شفاعت دا شفاعت بالاذن دے نزل کی دا کم شفاعت نا سلب شوے دے گا شفاعت بالقہر دے چوک دا اللہ تعالیٰ پمک کی شفاعت بالقہر نشکو لے چاگئی تا شفاعت بالوجاہت اور شفاعت بالمحبت ہوئی التبا شفاعت بالاذن بالاذن بالت چکندن شفاعت کی ولا يقبل منها او نبشی قبل لے دغه نفس سیئنا شفاعت سفارش نفی شفاعت قہری یعنی موجودہ نفی شفاعت قہری سو قہرن الت سفارش نشی کولے ولا يؤخذ منها او نبشی اغشتے دغه نفسی سیئنا عدل فدیا التا فدی میں دوی باندې بیا سړی نه خلاصېږي ولا هم ینصرون او نه به دای مدد کېدی شي په یهودو په نصارا او رد ده هغوی به وي نحنو ابناء الله واحباؤه اس نشته ولا هم ینصرون که دوی ټول جمع شي نه د یو بل څه کوم دنو مدد نشي کولی ولا یؤخذ منها عدل عدل انصاف توئی دا دو تنو پمیز کی چھ انصاف ہو کے دیتا عدل وئی یا استاس و عدل سے کافیت مویلو عدل نحوی کدا عدل تقدیری دے او کدا عدل تحقیقی دے وَإِذَا نَجَّيْنَاكُمْ دام انعام دے تذکیر بآلاء اللہ او تفصیل ما اجمل سابقا تفصیل ما اجمل سابقا مخی سویلی شو اذکروا نعمتی دما جنس نعمتنا یاد کئی اگا کم دی آدادی دا تفصیل ما اجمل سابقا وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ کلچ ما توست نجات درکو من آل فرعون دا فرعونیانونا نجیناکم دا رسول اللہ پا زمانہ کی یہودو تا خطاب دے او نجات خو اللہ تعالیٰ دا غی نکونو غر نکونو تور کرو تخم ممنو تاز خدا غا نکونو نا پیدا ہے
نو د نیکه نجات دا د نسی نجات دی. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ لَفِرْعَوْنِيَانُنَا يَسُومُونَكُمْ چه غیبا رسول تاسو تا ناکار عذاب دا قدر کل ناکار عذاب سو یذبحون ابناءکم تفسیر القرآن بالقرآن او تفسیر متصل لجزاکم اللہ یذبحون ابناءکم اغیبا علالا والستاسو زامن نجومیانو او کاہنینو فرعون تویلی کہ بنی اسرائیل کو یو بچے پیدا کی جو داغذ اللہ خبر بادشاہی تباہ کی جیسے چلو کم نہیں بس بنی اسرائیل کی چکم الگ پیدا کی گیا ختم ہوا. چنانچہ سرکاری اعلان ہو کہ بنی اسرائیل کی چا کرم الگ پیداشی یک دم تانی تب رپورٹ کوئی خلق یریدو دا فرعون الگ پا پیداش ورا للتانا کی جمن کرم آشم را گلے خواہ نو جلات براغے پولیس وار سرو امقدے کے معصوم لال کو مور اطلار وار قتل. یذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم او لونا بے ورطا جون پریخی چی خدالون کچھ سنوائی لکہ چی کاہنین نجومیان ورطا جو اجلا سبری دا بادشاہی خرابی مکاب آوا چی ویستحیون بناتکم ویستحیون بناتکم دیبن مقابلہ کی بنتی اللہ قرآن بلاغت نہ قربان شو. قرآن دانا وہی کہ جو اندائی بے پر خودی بناتکم ساسلونا بلکہ ویستحیون نساءکم دا خود مثال دا بکیانے دے بکیانا دیر درد لوئی گی جنہی چی دا اشپاگو کالو شوی پورا خلطی دوڑا شوی نو دا جنہ کئی چستاسو پا کورونو کلوی شوی نو بنی اسرائیل کی خوبتوانان نو دا جنہ کئی بچاتا و دیدی قبطیانو تا نو دا قبطیانو نا چی دا خود اولاد پیدا کدو اغبام قبطیانو نو فرعون ظالم دا بنی اسرائیلو تخم استو تخم چیو بنی اسرائیل ان پا کے پاتی نشو پیو قوم کی چیزوانان نی او اگا جنکای لوی شو دا بل قوم تے وعدہ کی خو نسل بدا غی نصابی گی دا نسب نسبت خپلات تکی گی نو فرعون در باندې دمر سوء العذاب را وسته او چې تاسو تخم رقول دا جرمنیان دي دا انګريزانو سره نه لګي بالکل چې جنگ عظیم کې دي ظالم بچو خودم د تخم رقول داخله جمله سنا سمجھ او جرمنیان دا دنیا کې شتا د دمر لوی عذاب در کولو چې تاسو نام او نشان رقولو یذبحون ابناءکم علی الاول زامن استاسو وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ او یو قرات کرے یذبحون مخفف وَيَسْتَحْيُونَ او جوندئی پری خودی نساءکم بی بیان استاف نساء ورطا بے اعتبار المعال ہوئی پڑی جنہی تا چخذ ہوئے بے اعتبار المعال وفی ذالکم او پدغ مذکور کی بلاء من ربکم آزمائشو دا جانب دربنا عظیم اخستاس نسل کشی کولا نسل در تختمولو بلاء پمانا دا ابتلام راضی او بلاء پمانا دا انعام راضی وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ اغا وقت میں یاد کئی انعامات کی تفصیل ما اجمل سابقا وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ کل چمگا جدا کو بتاؤ سرا بحیر قلدم فلقنا بکم اے لکم ساسو دا وجہ نمگا غدریاب کہ دول سلار جوڑے کے بے سببیہ دے بحر نہ مراد بحر قلدم دے گورے بعد مفسرین دریائے نیل لکلے لے نیل بحر نلے نیل نہر دے جادمگا پوری کسی تیری کی دیتا گورے بحر کابلو نوے بحر کابل خلق میں جوڑا میں دا نہر و کابل لے نہر سین تا ہوئی اور بحر سمندر تا ہوئی بحیر قلزم دیر لوی سمندر دے دیر لوی سمندر موسیٰ علیہ السلام سرد قومنا دا بحیر قلزم غاڑی تا بنی اسرائیل چگی جوڑو کچھ غرب تکو رفترہ بڑے آگر فرعون را روان دے دور اخکاری اسنمان سوارا مخی اللہ تعالی حکم کو چدا امثال پری سمندر ہوا وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ
بحر نہ مراد بحر قلزم. فانجیناکم زه بحر قلزم سره خوا کې تیر شم، لیکن نمغه استاد معوض عوض هغه د بورسعیدو هغه د جیاد کپتان کوشش کوي چې کوم دی کې فرعون غرق ته چې دا غینه لري لري اوس هم په سمندر کې طغیانی ده. حدیث کې مرادي چې د معذب قوم په ځای باندې تیریږي نو جاړي او د الله تعالی نه پناه غواړي. مولانا غلام الله خان رحمت الله علیه ما بوتلو قرآن سمود ته وثمود الذين جابوا الصخر بالواد دا د مدینه منورې نه 4.5 میټر په جانب شمال ده. مولانا دې خدای وبخي کورونه داسې مخامخ کاری لا نورلو پچو پچو جوړل ډېری جوړل پچو پچو چې خدای موږ د عذاب او ساتي دغه چې هغه عذاب چې په غیر هغه بعضې کورونه ورته تس نس کړي منها قائم وحسید بعضې کورونه دغه سلا ولاړ دي اورونو کې دنه کورونه جوړ کړي دي او بعضې سورې سورې شېلې دي. نو په پټو کې د دې جمعه څومره غټ غټ کاڼي پاتې لکه دا څومره غټ جمعه چې دی دلته یو غټ کاڼی پروت دی بل کاڼی هلته پروت دی بل هلته پروت دی. مولانا بیا ډېر ژړل او یاره دا دل چې که خیرې پنډۍ ته ورشم نو د قرآن سمود پوره نقشه به طالبانو ته بیانوم. ما خو به مخکې وي هغه غرونه به لکه هغه هم د غرونو په شاني دا خو ما تشبیه سمه نه ده ورکړي. دا دل به خیرې طالبان او ما ته وي ما سره واده وکړه آینده کال ته ستا ټکټ مکټ پما قرآن مجید کې او په حدیثو کې چې د کمو کمو ځمکو ذکر راغلی هغه ګورو چې یو مفسر یا یو محدث هغه ځمکه کتلې وي بیا طالبانو ته ښه بیان کولی. لیکن قدرت ته نه وه منظوره. دوبۍ کې شیخ القرآن رحمت الله علیه او جلسې ته روانو اسټیج ته ورسېدو پړ باندې زوراره روالته شهید شو وفات شو. لوی سړی و الله اکبر ډېر لوی مجاهد و. وعلى كل حال منها قائم وحسید بعض دوی نه پدې ولاړ دي او بعض بالکل چوره چوره چې کم نه شوي دي. الله اکبر. فانجیناکم ما نجات در کتا ستا واغرقنا آل فرعون فرعونیان موټول غرق کړ. د فرعون نوم سو بعض مفسرین وایي دا خپل نوم قابوسو سو کوئی ولید ابن مصعب فرعون لقب ده. هر سړی چې د فرعون به بادشاہ د مصر بادشاہ به شم هغه ته به فرعون وي لکه زمونږ د مصر ته صدر مملکت وایي څوک ورته چیرمین وایي څوک ورته ملک وایي څوک ورته څه وایي څوک ورته څه وایي. وانتم تنظرون اے بنی اسرائیل تاسو قتل چې سمندر څنګه هغه ډوب کړ تاسو کو بیغمه پوری وتی لیکن فرعون او داغه فوج چراغه نو سمندر ډوب کو تاسو په خپل سترګو کتو. وانتم تنظرون تاسو نکونو قتل د نیکی قتل دا داسیله کدن وسی. واذ وعدنا موسی کله چې موږ وعده وکړه موسی علیه السلام سره 40 لیله د سلویخت شپو او یو قرات ته واذ وعدنا دغه وجنا وعدنا کې غالب وګدل لیکل شو بلکې دا واو د پاسه داسې وړي کې غونډه الف دا دو قراتو ته اشاره ده. واذ وعدنا کله چې موږ وعده وکړه موسی علیه السلام سره. موسی دام عبرانی کلمه ده د موسی معنا ده منشول من الماء منشول دوبون راځي شوی موسی ته موسی ځکه وایي چې د مور په صندوق کې وګرځولو او خور ته ویل صندوق په دریاب کې غلغونه پرېږدو بیا تماشا کوه چې کم طرف ته ځي. نو د دریای نیل لمخ کې یو نهر جدا و چې هغه د فرعون د لې خوا کې تېر شوی. بی بی آسیه سره د خپلو ویندو ناسته وه څه ګوري چې په هغې وړوکي لښتي کې یو وړوکې غوندې بکسره روانه ده. ویندو ته ویې شابه دا بکه سوني وه دې کې څه دي چې ویې نیولو ویې کته هغې کې موسی علیه السلام و. نو د موسی معنا منشول من الماء. وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لیلہ موسی علیہ السلام د عمران پکور کې په مصر کې پیدا ده او د موسی علیہ السلام زمانہ د عیسی علیہ السلام نه 1500 کال مخکې ده. 1500 کال مخکې ده. اللہ تبارک و تعالی د موسی علیہ السلام قصہ په قرآن مجید کې په 16 سورتونو کې کوم نه ذکر کړی ده.
او دا پا تمام قصوں کی زیادہ مقرر دا. قرآن مجید کے بعد کسی صرف یودے کے راغلی یودے کے صرف لقد اصحاب کہف قصہ، لقد موسیٰ و خضر قصہ، لقد یوسف علیہ السلام قصہ، اور بعد کسی قرآن مجید کے دو دے راغلی، بعد دری دے راغلی. آدم علیہ السلام قصہ قرآن کے پاتوں صورتوں کے ذکر دا، لیکن نہ موسیٰ علیہ السلام قصہ پر قرآن مجید کے پشل صورتوں کے ذکر دا. بھائی دینوں کی یوشان تفصیل لے بھائی دے جدی وجہ علماء بیا کتابوں نے نکل قصص القرآن دا علامہ ابن کثیر بہترین چکم دنو کتاب دے دا قرآن کسی پکی جمع کری دی دا تمام صورتوں نے یو قصہ مرتب کری دا. اور قصص القرآن دا علامہ حفظ الرحمن سیواری اردو کے پدری و جلد کے بہترین کتاب ہے. حفظ الرحمن سیواری سے زبردست عالم علماء بیا مستقل کتابوں نے پر قصص القرآن مان لکلی. وعلی کل حال موسیٰ علیہ السلام دا کنعان تکور کے پیدار ہے، اصلی وطن اگا دا بنی اسرائیل اگا شام دے. موسیٰ علیہ السلام پدا سے دور کے پیدار ہے کہ کاہنان و جادوگرو فرعون طویل چگورے معصوم پیدا شنو مڑکوے کنی خرابی گی روزانہ و سونا معصومان پکورنو کی جلادینو اگا ذبح کل. موسیٰ علیہ السلام سے پیدا شنو خدای پاکی دزرت پا مور کے دمرا مین پیدا کا جدا بچے ہو پولیس کنور کم پٹی لوی اولو پٹ. لیکن روزانہ با اعلانات سختی دل روزانہ با اعلان کی دو گورے کچا کر معصوم بچے ہو منتے شو نمورو کار بے مرسر وجن اور اس سرد آڈر سختی دو. اللہ تعالیٰ دا موسیٰ علیہ السلام دا مور پڑھ کے دعویٰ چولا چرا پولیس تولی اطلاع ورکوما لما پا مخ کے بیالا لئی او دا بدما برداشت نہ بہری یو بکسے ورطا جوڑا کدا لرگی او پاگے کی پجاموں کے ان غفتو پئی ورطا ورکل او خور تیوی مشرا خورے وچدارو غدلی پٹیلا نے پٹکا بڑکے بکساو بڑکے ماتوں او دریاب کے داسی وقتو موردا وچے سو پگاڑا ماڑا باندی نیگو او بچائی بیا لگ لری لری پورے وسر لارم شچے کم طرف صدا بکت دی بری خوبا سیم بری لیکن زمان بخت خوبا نمری کنا خوری آبک صدر پٹیلا نکا ہوئے قتل چے دریا پگاڑا خسوکنشتن دریا نیل کی روغن دا بکت و روغن دول او مور اور طویلو چے ندا دریا پگاڑا گاڑا روانو داری ناگر کڑا خویو نظر بیدا شروم کتو جو بکت کم طرف تاوان جو بیا بیدی پلا کتل مشک قدرتی یو ولد فرعون دغتا دا بکس قدرت ماکی طرف تا متوجہ او دام پس طریقے سرا آگے شاہی محل تا پلوی دروازہ رہا سبوری چی بی بیاسی او زنانا داگے بکس فتماشنی بین دیتے حکم کو ششابہ دا بکس رہا سا بین دا بس بیمار ہوا برگئی ہوا کچھ بکس پہلاس کاتون برگے مرد لاڑو سرمن روغا شخلق کے جاری تا پکا کوشو چلی بکس کسا کمال لچاگا برگئی لگیا دا سمش بکسی چی پرانس تو حسین و جمیل بچے فقیر یہ بیاسی اولاد نو اچھے اگر کیوں وہ خولی کچھ اردا خودا ماں بچے بھی یہ شابی دا بچے خدای خبر دا کم دے نراغلے دے شابی دا ناناو تناوی کئی دکمی دا نانا چی اولادو نداقی پسینہ کی بیا پئی دا دنیا دا نانا را لی ذکر فرعون دا بادشاہ دا خضی امر لیکن موسیٰ علیہ السلام وحرمنا علیہ المراضع دیو بی بی پئی نسک خورم ولاڑا دا ندی پخپلا معصوم جبا ہوئی چی ماتے و خضا معلوم دا چی دیشی دا غیر پئی نسکی بادشاہ خضی ہوئی اسی دا معصوم سوئی ویجی دا ہوئی چی ماتے و خضا معلوم دا ایریشی دا غیر شابی ویجی دا بچے مودا و مغتا یہ معصومی سرسو شابہ بے ما تدر رہا والا. اللہ تعالیٰ پدے طریقے سر موسیٰ علیہ السلام والے مور پر بیا چکم دن ملاو کو کہ تقر عینو یہ دا پارا چستنگی یخی چی جہر آگے نا پاس داغ زندگی تیری گی اور دا دشمن پکور تیلو یہی دا دشمن وموسیٰ الذی رباہو فرعون مرسلو اگا موسیٰ چی فرعون تربیت کہے گا پیغمبر دے وموسیٰ الذی رباہو جبریل کافرو او دا کم موسیٰ چی تربیت جبرائیل کئی سامری دا غنو با موسیٰ
او هغه آرامي پیدا امور یو غار کې پټ کړو فرشته باندې هغه ته به خوراک تنظیم کولو چې فرشته د کوم موسی تربیت کوي هغه کافر دی او چې فرعون په کور کې کوم موسی هغه پیغمبر دی الله تعالی په داسې طریقې سره د خپل بندګانو تربیت کوي او بیا یو ځل موسی علیه السلام د غرمې په وخت کې په مصر کې روان دی غرمې نه اکثر خلک دی او عربي بلاد بیا ګرم وي سګوري چې پلار کې دا یو قبطي او د بني اسرائیل خپل کې جګړه د قبطیان خو حکومت خلک ولکه دلته چې انګريزانو او په مسلمانانو به ظلم کولو او بني اسرائیل خو د موسی علیه السلام د قوم نو هغه بني اسرائیل موسی علیه السلام ته فریاد کو دي ظالم نه هم اخلاص کا کمزور ما او دې ما وਹੀ نو موسی علیه السلام هغه قبطي ته ادبن یو سپیړه ورکه چرته ډبي التا ادبي موسی علیہ السلام ته الله طاقت نو معلوم فقضا علیه قدمه اوس کې څاو گزارې بس باندې مړ کو موسی علیہ السلام څخه خپا چې خدای ما هو د ادب د پاره یو سپېړه ور کړی و هغه بالکل ختم هر ما سوکو خلک راځي شو ګوري سړی مړ دی پولیس ته اطلاع ملاو شو اعلانات شو چې لکه پلان کې محله کې مړ بیا مونږ شوه دی او قاتل نه معلوم पुलिस बाकायदा लगे रहे तफ्तीश कई खबर पता नहीं कि कातिल सो बल रब्बिया मूसा अलैहि सलाम पे औलाद रवानो मक्का बनी इसराइली दा बल कितनी सर लगे रहे झगड़ा शुरू करी दा खने खुमुन दे विरासत में खलास का मूसा अलैहि सलाम बनी इसराइली ता वसो इदा अपने सरदार झगड़ो न बगैर बल सरकार दिखाओ कना उसे हतो का और पता करत बया मूसा अलैहि सलाम भी चेहरा दगा कितनी बार सुनी सब फिर हमें फिर तनोबा समझ का मा गुजार में सम गुजारी बन इसराइली हुए नहीं दो चे पखला कोई गुस्सा मारता का और तेरे तो सर न बगैर बन सरकार दिखता अगर जोड़े सफेद हमारा बाकी बात जोड़े वजरी लुचे ने कि जे मारुते के सरे वजले बावज खबर न सर से पर उन्हें कातिल अब मूसा अलैहि सलाम ने पुलिस का पता लगेगा फिरौन खबर और असरा शाबाई भी सही गिरफ्तार की देखियो सड़ी सी ईमान वाले पर मूसा अलैहि सलाम आप मंड मंडरा ले यूज होगा साखिरा पुलिस बा कदर रवान ने गिरफ्तार ही दे मूसा अलैहि सलाम पे लंडा रवानी हुई और दुआ की चखरा मा तदा सफर आसान की उसी जब मिस्र न हुकूमत न बल हुकूमत हो गया अल तसवर दी योगवना आगे सारा बला गली बिजीरी जेम्स सड़े शेले आगे उन्हें सोरी तके नास्तु सुगूरी चिद्वता नाना पबो होगी एक पले गड़ी मना कहीं वाटेवे वाली ये बस नमन प्लाट बुढ़ावे और उन्हें मुश्ताना मुझे लागड़े सारा او دا بوکړه را درنه دا پانی چروبا سينو اول خپل غړي وبکینو بیا غینه چې ستا تیرا پات شنو بیا اخر کې موږ خپل غړي هغه باندې سينه پیغمبر کې دو صفاتونه چې هغه تمام صفاتونو نه زیات غالبي اڅخه پکې تمام صفات حسنه موجودي لیکن امانت او غیرت دا پیغمبر کې د ټولو نه زیات د موسی عليه السلام غیرت دا برداشت نه کړي تو سری لیکن دې باندې کوي او څه شوی ته وشار اول نو تور څه غړي او به کوي بیا خپل غړي وبکوي به بل مکه تا کې نور ان تور ته بوکو بس ابو کما سره پیندو کسان نشتا د اوس د سرونه چې بوکا جوړه کړي خو بالا او برادي بالا کسان بجمع شو موسی عليه السلام ویل اسم الله تعالی موسی عليه السلام ته ډیر جلالی بدن ورکړو ټول لوي شو ای اوس په پتو لګي نه ملما موسی عليه السلام نو سو بوکی یکدم راو پورا غل تالاب ورکړه ټول ته ویری دل چې هو موږ واسطه نه په شریکه دا بوکو باسو ته ډیرا تاسو شو ټول را پیدل یې را ولې دا غړي را ولې دانانو چې خپل غړي وبکي دا غړي وبکي وي ځي او ولې لاندې کېناستو الله تعالی ته وایي چې خدای دا کار ما اگر ازار پاروکو سنگر بما انزلت الی من خیر فقیر خدای دا خستا دا فضلو
احسان چې کوم دنه محتاج یم دا بیبیانې چې لاړې کور ته نو د والد صاحب د شعیب علیه السلام نظر لږ کمزوری و. دې بچیانو نن ولې دا مخکې رالی معلومیږي نن مو جوړې ستر پرده نه ده کړي د خلکو په ګوډو کې مو جوړې کړي دغسې وردن نه کړي به کړي مو دي نن خو دې نه دا جي مونږ خو دغسې ناست وو یو مېلمه راغی ډېر محترم و معظم و مونږ ته برب نه کتل خو مونږ نه تپوس وکړو چې دا ولې او بیا شپنو ته بلا غوسه وکړه چې شرمېدلو شرم نه درځي تورسري غریبانان دغسې دي او تاسو خپلې ګډې اوبه کوئ نو خلک ورته یې که ته تکړی خو ورته بوکړي وباسي یاره دا جي څه ډېر لوی طاقت پکې په یوازې دانې یکدم څو بوکي وویستې او تالاب یې ډک کړو او زموږ د ګډې اوبه کې یاره دا جي مونږ ته خو ضرورت دی چې زموږ د ګډو د سرونو دپاره څوکي نو که دا ځوان ورته یې ورشئ که نه بچو رایولئ نه یوه لوري په بورخه کې راله او موسی علیه السلام زما پلار پابلي لیجزیک اجر ما سقیت لنا نو موسی علیه السلام ورته ته ما پسې رستو راده او ما ته صرف لاره سمه چې ښي طرف ته راتاو شه او بیا موسی علیه السلام شعیب علیه السلام ته ځي ټوله قصه ورته بیانوي چې دا چل دی دا چل دی دا چل دی زما خلاف وارنټي ګرفتاري ده هغه ورته پروا مه کوه دلته د هغې حکومت اوس نشته او بیا ورته وایي که ته ما سره دا ګډې سره زه به درته یو لور په نکاح باندې درکړم ځکه لوڼو ورته وایي چې د ګوډو د سړولو دپاره داسې نوکر پکاري چې هغې کې دوه صفتونه یو امانت او بل خیانت دا دغه غیرت امانت کې چې خیانت نه کوي نو طاقت خو ورته معلوم شوی و غیرت او دارنګې امانت دا و چې بیبي ته وایي ته ما پسې راځه مانه محکمه ده دې نه امانت معلوم شو نو بیا د لسو کالو واده وشوه چې دا ګړې به سره اوږده کیسه ده بیا لس کاله پس موسی علیه السلام شعیب علیه السلام ته یاره د خپل وطن ته ځم چې کم از کم د مور ملاقات وکړم د خپلوانو ملاقات وکړم مخو د وارنټ ګرفتارۍ د وجه نه راغلی وم بیا راځي لاره کې بی بي صفوره د بیبي نوم دی د اولاد د پیدا کېدو تکلیف دی او یخ جمع دی یو دی کې ورته رڼا ښکاره شوه بیبي ته ویې دلته تاسو ایسار یې زدم چې د اور سانګاره راړم هلته ورته نبوت میلاو شو تله دې ته چې دغه دی نه نار راړي الله تعالی ورته نور نبوت ورکو او بیا بیبي ته راځي هلته اور بلوي او بیا ځي مصر ته او بیا الله تعالی ورته وایي چې ورشه دته د وحدانیت مسئله بیان کا بیا موسی علیه السلام وایي خدایه زما ورور ما سره کا یو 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 دوه بیا پورا الله تعالی هغه ته بیا نبوت ورکو دنیا کې خوب ورور موسی علیه السلام دی چې هغه په سفارش روح ته لګیا دی حالانکې هارون علیه السلام په عمر کې د موسی علیه السلام نه مشر او باقاعده دعوت او تبلیغ بیا فرعون ته معجزات ښیي د هغې نه پس بیا لولې مقابلې راځي شلو صورتونو کې د موسی علیه السلام کیسه په قرآن کې مذکوره ده وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى کله چې موږ وعده وکړه موسی علیه السلام سره 40 لیله دا د ذوالقعدې میاشت و د ذوالحجې لس ورځې وې نو 13 ورځو سره لس ورځې نورې چې یو دی که نو 40 شي د دې وجه نه تبلیغي جماعت ویې لکه چله ورکوي چله دې چله کې ډېر برکت وي مني چې رحم ته ورشي نو 40 ورځې مني وي بیا د هغې نه وینه جوړه شي بیا هغې نه پوټی جوړ شي بیا د هغې پوټي نه هډوکي جوړ شي بیا هغې د پاسه فکسونا العظام لحما بیا په هغې هډوکو د غوښې پلستر راشي ثم انشاناه خلقا آخر بیا پکې الله تعالی روح واچي 40 ورځو کې ماده بالکل بدله شي دغې وجه نه مدینې مرورې ته چې حاجیان ورشي لکه 40 خوندونه جمع سره وکړه د هغې بیا دا برکت وي سړي له جمع مونځ نه فوت کېږي ثم اتخذتم العجل بیا تاسو ونیولو الها ومعبودا موسی علیہ السلام تله کوه طور ته چې الله تعالی ورته آسماني کتاب ورکړي تله د 150 ورځو په نیت خدای ورته الله سره نور تیر کا او دلته کې سامری د خلقونه کالی را جمع کړ بني اسرائیل خذو د فرعونانو د خذونه کالی غوښتي چې دمغه لګښتر دی او اختر کې همیشه د پاره یا په واده کې خزه د بل خزه نه هار بنگړي دې پکې بورخې مو غواړي چې دا ما بورخه نشته دا بورخه لګ راکا یا رستا دا واده دا بنارسۍ دا کرے ما تراکا دا پیزوان دې لګ راکا دا چار ګل لګ راکا خزه له بل عاریتن قالی علی
لیکن آلتا چلال الفرعون خغرف نمگا با دی حرام و کالو سرسکو سامری وی انا لها ما تیراکی ما تی چل را دی ناغت نے یو خیجو کو مجوب ہر تفلے اغیسی تا جوڑا کا نو ہوا با چی پاکی خلور دن نکدنو دا باؤں باؤں آواز دے کولو تاسو آواز چیلئی راشی اغیت یو غٹ پہ پروت نسنگ آواز کی شوارے کئی خلقوی جوڑ دا آواز دے حالانکہ اگا ہوا با پاکی سوری دخلی ورننا وطو پا دبور بے وطو بے سیارے کولو خلقوی واقعی دے لگیا دے خیل و خبری کے عجلن جسدن جسا دسخیوہ لہو خوار آواز بے کولو بعد وہی واقعی لحمن و دمن خیو بعد وہی واقعی دا وقف خیتی جور سو لحمن و دمن لیکن محققین وہی چینا لحمن و دمن نو اسد آگے با آواز و تو خلقوی جوڑ دا آواز کی او دا خبر قویرہ لحمن و دمن خینو وعلى كل حال ثم اتخذتم العجل بیاونی ولو تاسس خی الہا و معبودا اسس خینی ول ناروا ندی رو دانا لکم خد پکور کچھ غواوی و لنگوی نس خی ورطا پاتی او غلام میں تے مقام کی نس خینی ول گناہ ندا الہا و معبودا دسین خدے جوڑو دا جرم دے بیاونی ولو تاسس خی الہا و معبودا چاچی سامری جوڑ کرو من بعد ذهاب موسیٰ الى طور من بعد ذهاب موسیٰ الى طور کلچ موسیٰ علیہ السلام دا طور غر کورا ہے وانتم ظالمون وانتم مشرکون دلکہ دا ظلم مانا شرک ان الشرک لظلم عظیم ان الشرک لظلم عظیم دا ظلم مانا وضع شیء فی غیر محله وانتم ظالمون ثم عفونا عنكم ثم محونا ذنوبكم یا ما استاسو گناہون و بخ یا موسیٰ علیہ السلام کا دعا ثم عفونا عنكم بدعاء موسیٰ علیہ السلام من بعد ذلك الاتخاذ جرم خم کڑو داغنم معبود جو کڑو لعلکم تشکرون دیر پارا چتاسو دا اللہ تعالیٰ کا نعمتون شکریہ ادا کئی وَإِذَا آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ دا نعمت تذکیر بِآلَاءِ اللَّهِ کل چمگا ورکڑو موسیٰ علیہ السلام تا الکتاب تورات موسیٰ غیر منصرف تھے جو پکے عجبت و بل پکے عالمیت تھے وَإِذَا آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ والفرقان اغا معجزی چی فارق بین الحق والباطل وی چگہ دلاسو موجدہ دلاس پیدل تداشی کو بیابا فیضا ہی بیضا تقسمین بو امصاب اغرد اللہ غین باشدہا جوڑک یا الفرقان دا الکتاب نرستا فی تفسیر دے اغا تورات چی فارق بین الحق والباطل لعلکم تہتدون دید پارا چتا سپنے غلال باندے روان شئی یا الفرقان مراد عصا او ید بیدا یا دا الفرقان اچھی تفسیر دے اچھی تفسیر لکا طالب وی رأیت الغیثا او بیدا غین رستو دا والمطر چکے ذکر کی نو دا والمطر دا الغیث دا پارا بیان دے یا الفرقان مراد دا سمندر کہ دا دول سلارو جوڑی دل دی چتاسو پا بحیر قلدن کے ماں دریاب اسلولو وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ دید پارا چتاسو ہدایت حاصل کئی وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ دا بل نعمت کلچوی موسیٰ علیہ السلام پل قوم تا یا قومی ایزما قوما انکم ظلمتم تاسو قدان مانی ظلم کرے دے باتخاذکم العجل بے سببیہ دا فسبب دنیول استاسو عجل لرا الہا ومعبودا فتوبو الى بارئکم توبو باسیق پل خالق کا بارئ فمانا دا خالق دا برای ابری مانا گڑیا لول لبرات چاکوتا ہوئی لبرات لکا پاقیبان طالب قلم گڑیا لئی سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. مخکی دا یہودو امراض بیان شل چی یہودو کی دادا بیماری موجودی دی. اس پدیدے کی یہودو تا دا دعوت الاسلام اگا مبارکہ نسخوڑا نکیگی چی اے یہودیانو اسلام دروازہ دا ہر چا دا پارا بیرتا دا. کہ یہودی بھی اسلام راڑلو، قصابی بھی او اسلام راڑو، کہ نصرانی بھی اسلام راڑو. اسلام طولو تا مرحبا وی. اسلام یو نسلی مذہب نہ دے لکہ یہودیت. یہودی باغا سڑے یہودی وی چپلار پنکبانی یہودی راغلے آگئی وی دمگا مذہب نسلی مذہب دے. اور اسلام دا تمام دنیا دا پارا یکسان دے. درے فیض محمد ہوا ہے آئے جس کا جی چاہے. دا رسول اللہ دا شریعت دروازہ بیرتا دا. ہر چاہتا اسلام اہلن و سہلن ویا الف مرحبا بکم وی. ان الذین آمنوا کم کسانو چی ایمان راڑے دے پجبا، والذین ہادو او کم کسان چی یہودیان دی، والنصارى سوک چی نصارا دی، والصابئین سوک چی صابیان دی. صابی مذہب دا پحران کی او قومو اغی بستورو تا عبادت کولو، او دا مذہب دا نصرانیت نمخ کی تیر شوے دے. نو کدا تمام کسان من آمن باللہ دای پزڑبانی ایمان راڑی، صرف دا جبی ایمان ندے معتبر لکا منافقانم آمنا کئی. کدا تمام خلق پزڑبانی ایمان راڑی باللہ دا اللہ تعالی دا وحدانیت والیوم الآخر او درد دا آخرت. مبدا او معاد ذکر شوا پا مبدا و معاد کی نوری خبری پخپلا باندے را للی. ایمان بالرسل، ایمان بالملائکہ او تمام ایمانیات پا کرارل. ذکا اللہ مبددا و یوم الآخر دا معاد دے جانبین ذکر کل. نو دا دی پا دمن کی چو سمر ایمانیات تی تمام رالل. وعمل صالحا او دی سرن ایک کارونم کئی. فلهم اجرهم پس غیر با اجری عند ربهم ولا خوف علیہم نبیر پا غیبانی و نبا غی غم کئی. ایمان و دا اسلام دروازی اے یہودو اے نصاراو اے صابئینو طولو تبیرتا دی راشی اسلام راڑی منگا طولو تا مرحبا وایو. دا الذین آمنو موصول سرد سلین دا ما توفن لے دے. الذین موصول لے و آمنو دا غیر سل دا او دا ما توفن لے شو. والذین ہادو دا فوقهم کانہو ظلہ آسمان پہ اللہ تعالی برکو دا سے معلومی دا لکا برا پہ وریز دا. وظنوا انہو واقع بهم یہودو یقین کولو چوز دا غر باندے را پریوزی. نو کل چمنگا تاسو نا وعدہ واغشتا چی پا تورات بانے با عمل کوئی. میثاقکم یعنی میثاق آبائکم تاسو دا پلارانو دا نکونو نا منگا وعدہ غشتی ہوا. میثاق پاسل کی میو ساق تے صرفیان طالبان پوئی گی چرا پاسل کے دے میو ساق ذکر دی باب وثقہ یثقو دے یا وثقہ یثقو ضربہ یضربون مستعملی گی. میثاق پاسل کے دے میو ساق واو ساکن ما قبل و مکسور ہر جائے کہ واو ساکن باشد وما قبل و مکسور باشد واورا بیا بدل می کنن. لکا میزان پاسل کے میوزان دے، میعاد پاسل کے میوعاد دے. ورفعنا فوقکم او منگا پورتا کستاسو دا پاسا التورا غر. دا تنبیح دا پارا چی دا کتاب پمنے خضو او منگا غیلتا ہوئی چی والی ما آتیناکم اگا کتاب چی ما تافتا در کو بقوت پا مضبوط والی. دا خضو ما آتیناکم دا میثاق دا پارا تشریح دا. اگا میثاق سو
اغداو خذو والی ما آتیناکم اغا چما تاسو تدرکم من کتاب التورات چلا تورات کتاب میں در کو بقوت خپ کلکبانے پدے عملو کئی وذکروا ما فیہ او یاد کئی اغا حکمنا چپدی کتاب کی دی دا کتاب پدی حکمنا مانے عملو کئی دانا چھ تورات پا غلافنو کے بن کئی پا بکسنو کی رئی نن سبا مسلمانانو قرآن مجید بس پا غلافنو کے بن کر دے بلا غلافنو تچا پیرا کڑی وی او پتاخ کی برا ایخی قسم کڑی چھ سارن دا قرآن مجید راوالما او دا دی تلاوتو کو موگورم چھ دا قرآن ما تسوئی نن سبا بالکل مسلمانانم دغه شکای لکه چې یهودو د تورات سره کړو یهودیانو تورات په مختلفو غلافونو کې به بند کړو او بره به بس پروتو نو دیو جنا قرآن مجید یقیناً په غلاف کې بند کا قیمتي غلاف ورته جوړ کا لیکن قرآن مجید دې لپاره نه دی چې په میاشتو په غلاف کې بندي او قسم دې خوړلی چې دا کتاب راوالم او دې لږ تلاوت کما واذکروا یاد کئی ما فیہ کتابونا آسمانی دی دا پارانی چا پا غلافونو کے بند کئی و پتاخونو کے برکی دی لعلکم تتقون دا ذکر نتیجہ بدائی چا تاسو کے با تقوی پیدا شی سوک چا دا اللہ تعالی کلام لولی دا اللہ تعالی پا کلام کے دمرا اثر دے چا دا غید وجن بیا پا نفوسو کے تقوی پیدا شی ثم تولیتم من بعد ذالک بیا تاسو رو گردانیو کا پستا دینا اللہ در نکل کا وعدہ واغشتا او تاسو اگا وعدہ پری خدا فلولا فضل اللہ علیکم کنوے محربانی دا اللہ تعالی پتاسو باندے خدا در تا توفیق دا توبی توفیق در کو یادا چا اللہ تعالی تاسونا عذاب مؤخر کو اور رحمت تا اللہ تعالی لکنتم من الخاسرین وی بتاسو دا نقصان کا ان کو نا وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ دا لام موطعۃ للقسم دے عربی کے دا غلام تا اللام موطعۃ للقسم دے کہ دا قسم مانا پرتے بخدا اردو کی بدے مانا کہ بخدا علمتم الذین اعتدوا تم جانتے ہو ان لوگوں کو جنہوں نے ہفتے کے دن حدود الہیہ سے تجاوز کیا تھا وَلَقَدْ بخدا خدیگو قسم دے علمتم الذین تاسو پیجنے گا خلق دا اصحاب السبت قصہ دمرا مشہور وا چھ دا رسول اللہ مبارک پا زمانہ کی چکم یہود وغیتا معلوم وا نو دا علمتم تک ذکر آلولو دا واقعا دا اصحاب السبت دا تمام خلق تا معلوم وا خاص کر اغا یہود چھ دا رسول اللہ مبارک پا زمانہ کے موجودو اصلیت کے دا موسیٰ علیہ السلام پا مذہب کی دا ہفتے رز دا عبادت تا یوم السبت چی دا ہفتے دا سنیچر رز دا عبادت تا پارا دا پا دا غرد بان اخکار دا حرامو لکا زمگا پنید بانے دا جمعی رز دا عبادت تا او دا غی پنید بانے دا ہفتے رز دا عبادت وا اغی بانے پا دا غرد کے اخکار کول منو نو دا داود علیہ السلام زمانہ لا او ایلے او زیر دل تکی با میان دا خالی پرد دا سمندر دا پاس رالن دا دنیا میان با برخ کاری دل نو یہودیانو پھر آدھائیو حیلکو نو دا سمندر پا غار بانی لوی تالابونو کنستل نو دا خالی پرد بے اگا لختے چکم تالابونو تتلو دا غیغا بند بے اس پردو نو چپا با چرالا اگا تمام میان با دا خالی پرد اگی تالاب تلارل او دا ماخام پا وقتی بے اگا بند بے بند کرلو نو دا اتوار پرد بے دا اگی تالابونو نا غٹ غٹ میان نیول علماء منکل چودخ دا انصاف دارو زمگا پا شریعت کی دا خالی پرد بان اخکار کول دا من دی دا سکوئی نا جائز مکوئی وی نجی منگا خو اخکار نکو دا خالی پرد منگا خو صرف دا لختون آغا ورخون لرکو او دا سمندرو بطالم گو پا دا غر اخکار نکو اخکار خمگا دا اتوار پرد کو علاقہ دا میانو دا اخکار خو مختلف طریقی دی سوک میان پا کندون سی سوک میان پا جالون سی سوک دا سین پا غاڑا نور لوی تالابون جوڑ کی او آغی تا لختے راولی او آغی تالابون کی بے میان نسی
نو دا ورخ دا خالی پرد باندې پرانستل دا مخکار دے. یو درېمه پارټي وه مولیانو ته وی ستاسو دړدو ډېر دی بس تکنه تاسو تبلیغ وکړلو پرېږدئ چې څه کوي. هغه وی نه مونږ تبلیغ درته پرېښودی شو الله تعالی به مونږ بیا نیسي چې تاسو موجود وئ او تاسو خلکو ته امر بالمعروف او نهی عن المنکر نه کوله. اللہ تعالیٰ پاگے خلق بانے عذاب را وستو چاچے خکار کولو او بندرانے تی جوڑ کل تردریو ردو پوری جوندیو پسلور مرد بانے ٹول فناشو. یو قوم چے اللہ تعالیٰ مسخ کی شکلونا ورطا بدل کنو مفسرین وی اگر صرف دری رضی بقیر حیاتی بیالارشی ٹول چکندنو فناشی. اللہ تعالیٰ دا غیر ذکر کئی وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ يَقِينًا تاسو پیجنئی اغا خلق اعتدو چاگئی تجاوز کرو دا حدود الہیونا منکم چاگستاسنو فی السبت دا خالی پرس دا تذکیر بی ایام اللہ دے. تذکیر بی ایام اللہ اغای دا آسمانی کتاب خبری اونمنلی دا پیغمبر تعلیمات اونمنل اللہ تعالیٰ تے شادوگان جوڑ کل اے دا رسول اللہ پا زمانہ کے موجودہ خلقو دا پیغمبر خبری گروہ نہیں کنستاسو انجام بمدغسی. قرآن مجید چی دا سابقینو اممو قصی بیانی دا دی دا پارا چی موجودہ خلق چی دا رسول اللہ مبارک پا زمانہ کری یا منگا قرآن تر قیامت پوری خلقو دا پارا دے چی دا غی قصونا منگا معبرت والو قصص الاولین مواعظ للآخرین درستنو خلقو دا پارا غا نصیحتی. نو اللہ تعالیٰ فرمائی تاسو پی جندلی دی تاسو پی جنائی اگا خلق دا داود علیہ السلام پا زمانہ کی دا عذاب پاگئی باندر آگلو اعتدو منکم چاگئی تجاوز کرو پتاسو کی فی السبت دا خالی پرد اگئی دا خکار دا میانونا دا خالی پرد باندے منو او دا غکل دا سمندر پگاڑو. سورہ عراف کی راضی واسألهم عن القریت اللتی کانت حاضرت البحر تددین تپوسو کدا خلقو بارکی چاگل سمندر پگاڑ باندیو اذ تأتیہم حیتانوہم میان برال اليوم سبتہم دا خالی پردوانے شرعن ظاہرن تمام دا سمندر برانی سطح با دا میانو ندکوا ویوم لا یثبتون لا تأتیہم چلا خالی رضبانو بیا میان دن پا سمندر کی پٹو نو اگئی نم پاتی نشو یارا رادائی چی دا حیلو کو حیلے اکڑلا ہر حیلہ چی حرام حلالی دا حرام دا ہر حیلہ چی حرام حلالی یا حلال حرام وی دا حیلی حرامی دی. ہاں اگا حیلہ چی اگا حلال نہ حرامی او حرام نہ حلالی اگا جائدہ دا دا تاسو بخاری کی کتاب الحیل مستقل کتاب وغی کی دا تاسو ویل حیلہ دا قرآن نا ثابت جائدہ حیلہ یا بنی لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقہ. یو یعقوب علیہ السلام بچو تو وہی چی مصر تدین پیو دروازہ مداخلے گئی بچو چرتا دا نظر نشی یا تاسو چی مانی لستنا پیو دروازہ داخل شی دا حکومت خلق بدربان شبو کی چیر دا کم ملک ندالو یا پلٹن راغلی دا سوکتی بیا تپوس کئی نو دیو جنا متفرق دروازو بانے. نو علا کل حال اگئی حیلو کا چیر دا خالی پرد بانے منگا دا بندون پرانی دو نو طالب تا بطول میان دی نو دا اتوار پرد بانے منگا دا میان نیسو. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ نتیجہ دا اعتدا دا حدود دا تجاوز نتیجہ دا روتا فَقُلْنَا لَهُمْ منگوی اغیتا کونو قردتن شی شادوگان شی خاسئین ذلیلہ پا کلمے دا کن سر طولنا شادوگان چکم دا ندور شو کونو قردتن دا امر دا تکوین دے امر تکلیفی نے دے پا منا دا کن شی قردتن خاسئین. اللہ تعالیٰ پا کلمے دا کن سر طول شادوگان کل خاسئین مانا مباہدین اخصا عرب سپیتا وی اخصا مانا کنشا تاسو رکشی خاسئین او دا حقیقتا شادوگانے وی. جمہور مفسرین وی قطادہ و ضحاک او نور مفسرین وی چی باقاعدہ شادوگان شوی او پسلور خوبانی بطلل بیا او لوی لوی لکی وی لکا دا شادو چی سلور پیوی
او لوی لکی وی او مجاہد وی چنا دا دین مراد مجاز دے حقیقتاً شادوگانے نوی لیکن دا کاری دا شادوگانو لکا کمثل الحمار یحمل اسفارا کم کسان چپا تورات بانے عمل نکئی پا آسمانی کتابونو عمل نکئی داغا مثال پشان دا خر دے طالب ہم کرنا کرے او طالب تا خسر شورتا دا خر رکشا دا سپیا جو حقیقتاً دا غین مراد خر او سپینوی بلکہ دا کلمہ دا تذلیل لپارا دا تذلیل لپارا نا مجاہد ہوئی چھ مطلب دا دے چھ زان نمو شادوگان جوڑ کر حقیقتاً شادوگان نو لیکن دا محققین و قول اغذیات راجح تے ذکر چی اللہ تعالیٰ پدی قادر دے چھ حقیقتاً دا غین شادوگان جوڑ کی نو جمہور علماء وی چھ حقیقتاً دا غین شادوگان جوڑ شو چھو پایتی جوڑ شو لولو لکی وی او مجاہد وی دا کنیدہ دے بے وقوفینا والا کل حال کونو قرادتاً شادوگان خاسئین ذلیلہ خسا پمانا دل رکی دوسرا قرادتاً مبعدین لی تاسو دا اللہ تعالیٰ دا رحمتونو للرشوی دغدے کی قریب ما یوم اشتے رکڑی دا عقبہ دا اردن خلیج دے اردن مشہور ملک تے عقبہ دا غی خلیج دے دا عقبین ایلت 2 میل لری دا مخامخ کاری اس ایلت یہودو پا قبضہ کی دا عقبہ دا مسلمانانو پا قبضہ کی دا و ایلت یہودو 2 میل مسافت کی دا آغی دا تالابونو بعضی نشانات خلق کوئی تروسا پوری موجود دی پا دگا دے کی پا غر کی اولوی غار دے پا غی کی دا دنیا اڈو کی پراتے دی خلق کوئی دا ہم دا آغی قیرادو اڈو کی دی اگا طول فناشو او اگا علماء لگی دل اگا تمام اڈو کی مڈو کی مردار یو غار کی جمع کی اگا درما پارٹی سے شوا چاچے نا تبلیغ کولو بلکہ مولیانو تاوی ستاسو دا دور دیر دے اگا سشو نو بعد وی اگا بد شو بعد وی نا غیم حلاک شو لکہ چے الساکتو عن الحق شیطان اخرس یو سڑے منکر وینی و بیام غگ نکی نو دام گونگے شیطان دے والا کل حال اس پدگا دے کہ دمرا غٹ غٹ میان دی پا قبا کی دمرا غٹ غٹ میان 500 نا کم میا بازار کے نخرسی منگا دلتا یو میاش تیرا کڑی دا مانگانو تمہیں ولی ریاغا منگا بیا سین تو گردو دشپیانا لولو لانچونا ورشی و زبردست خٹ بیٹھیانی ورسرائی آ بیٹری چی برا سمندو دی تمیان رنا ترا جمکی کی برا پیغی جالو گردی یو جال کی پسونو منونو میان راشی و پکرین مانی باقیدہ اچت کی ما سرا دا آسام مسلمانانو آسام اپا میانو مانی دیر مینو نو بعدی میان با دو منا غی واغشتلو بیا بے پیو ترنگڑ کی واچو دری سرور تنو برالل او خپل ماوین کے ویدا سی ڈیری کل لکم گا دا قربانی وخا ڈیری کو دادا چا دیر با خوشحال او دیر ارزان میان دی اگا دیکی دا اللہ تبارک و تعالی احسان نمادر توی دا علاقوں کے مردم دیری دی تبوک خوشا چه اگا بنی اسرائیل دا غینا شکریو کا نو دا عقبی میان پا دنیا کی زیاد تی یو میانی ولشو 80 ٹنو 80 ٹن یو میانی ولشو ما سر دا غی فوٹو سمشتا دا غی پخلا کی با غٹ غٹ عرب رالل نکی بناسل دا غی میں پخلا کی برانای شنڈے اور تا پکرین پور تکڑی وا فوٹوگان بے استل دمرا غٹ غٹ میان دی پدی دیکھے وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ نتیجہ دا اعتداء ظلم چکولو حدود الہیوں نے تجاوز کولو نمگا اور تے شئی قردتاً خاصین امر دا تکوین دے فجعلناها پس منگا اگردولو دا عذاب دا ضمیر عقوبت تراجی دے دا مضمون دا کلام نم کلنا کلم ارجا معلومی گی دا مضمون دا کلام نا یا فجعلناها منگا اگردولو دا کلے یا فجعلناها منگا اگردولو دا قردہ یا منگا اگردولو دا مسخہ دا شکلو نچے بدل شن دا ضمیر یا راجی دے عقوبت تا یا دا ضمیر راجی دے المسخطو مسخ کے دو تا یا دا راجی دے قرداو تا یا دا راجی دے قریاو تا اگا کلی تا چکم دا سمندر پا غاڑ باندو منگا ہوئی فجعلناها اے تلک العقوبتا یا فجعلنا تلک القریتا فجعلنا تلک القردہ
نکالن عبرت دا عبرتو دا اڈکو غٹ ڈیرانو سم موجود دے لوی ڈیران پیو غر کے نکالن لما بین یدیہا دا عبرتو دا خلقو دا پارا چی دلتا موجودو پدا کلی کے چکم خلق موجودو علماء دا غی دا پارا دا عبرتو ما بین یدیہا نمراد حاضرین دی پدا قبا کے چکم خلق موجودو وما خلفها او کم خلق چی غائبو پدا زمانہ کے پنور ملکونو کے چکم خلق موجودو نو یا دا خلفیت زمانی دے یا دا خلفیت مکانی دے کہ خلفیت مکانی وی نو چکم خلق دلتا موجودو وما خلفا کم خلق چی پنور ملکونو کے موجودو یا زمانی دے منگا دا واقعہ عبرتو گردولو دا آغا زمانی دا خلقو دا پارا چکم پا دا وقت کے موجودو پکم وقت چی اللہ تعالیٰ دا غین شادوگان جوڑ کل وما خلفها یا رستو چکم دنیا برا دی او قرآن کے نور کتابوں کی دا واقعہ با گوری نا غی دا پارا با عبرتی نو خلفیت زمانی شو منگا ما خلفها کے داخلیو کما کاننی او کا زماننی منگا او گردولو دا عذاب عبرت لما بین یدیہا دا خلق دا پارا چی دا وقت کے موجودو وما خلفها یا رستو زمانوں کے برا دی یا دا خلق دا پارا چی دا دے کے موجودو آچکم واعظین و آمرین بالمعروف و ناہین عن المنکر وما خلفها او چکم نور دینو کیو وموعظتا او نصیحت للمتقین متقی سڑے دا تیر شو واقعاتنا عبرت علی غافل وی مڑا دا خویو قصہ دا کافران وی مڑا دا خویو قصہ دا پا مشرانو سسرا دی دا خلازم ندا چی پا منگ دب دا عذاب راشی غافل خلق دیتا یو داستان وی مڑا دا خویو افسانہ دا حقیقت نگری لیکن متقین دا غین عبرت علی وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ دا بلا واقعہ دا موسیٰ علیہ السلام پا زمانہ کی یو بنی اسرائیلی خپل ترو وجلو بوڑا تریو او خدای ورطا دیر عمر ورکڑو دیر واربا ویچر دے با کلم ریچ دا میراسی دو عالم اغم دا نربچو سم زندگی و نمڑکو او دا غیتر اغا لاشی دیو سڑی کور میں خطو گردولو او سارنے پاگا داواو کسی تا دا ما ترو وجلے دے اغوی دا خدای انصاف داراستا ترسر دا ما پول شریک ندا پٹے میں شریک ندے کور کی ورسر شریک نملی ونیمہ چی بوڑا وجنم اغوی نستا دا کور مخیطا پروت تے خلق موسیٰ علیہ السلام تراغے یہ رجی عجیبہ کی صدا پلان کی محل کی بوڑا مڑ او دا غا غروارت دا کور پا خاون مانے لگیا رہے نو موسیٰ علیہ السلام دا اللہ تعالیٰ پا دربار کے سوالو کو اللہ تعالیٰ بھی او غوا دے علالہ کی دا غی غوا جبا یا دا غی غوا لکی یا دا بدن بلا ایسا دے پا مڑی ہوئی اللہ تعالیٰ با مڑا جون دے کی مڑا با پخپلا باندے دا خپل قاتل نوم والی پخپلا باندے لیکن اگئی دیتا چرتا چت تیاری دل چھے میں گویانی شروع کی چاگا غوابا وڑوی کا زڑا بھئی او چھے ورطوی داسی بھئی نبا وڑوی نبا زڑی بلکہ زوان بھئی نو رنگ بے سنگئی عمر بے سمرئی خوئے بدرہ بہانا بسیار خوئے بدرہ بہانا بسیار بانے شروع کی بالآخر سمر چے گئی کہ میں گویانے کولی دمر پہ اللہ تعالی خبر سختولا آخر کی ورطوی چاہ بھئی او زیڑا غواوی اگئی کے ببل داغنی ٹولا زیڑا بھئی چنانچہ او غوا اگئی پڑیر لوی قیمت واغشتا دک آگدے او یتیم وا پلاری چھ مڑکے دونو دا غوائی صرف پا میراس کے اور تپریخی وا او دعائے کڑی وا چھ خدایا دا غوا زمادہ بچی دا پارا سود بندہ کی بچیم دیر نیکو دا مور نے بے پارا خبر کی تپوس کولو اگا غوا گئی یتیم سرا والکا دا غوا پسوور کے پا دمرا خویدہ با دا مور نے تپوس کو تردی چھ دمرا گرانا کا چھ دا غوا سرمن چتا صوبہ سے اگا ماتا دا سرو زرو نا ڈکوئی پا دمرا لوی قیمت مانی خلقو اگا غوا واغشتا او دا غی سے اسے پا مڑی باندی چکم دنو اوالو مڑا را جون دیشو علاکا چا وجلے دیروارو وجلے سمر لوی موجزہ دا موسیٰ علیہ السلام چھ مڑے با قیدارا جو نیکی گیا و دا خپل قاتل لگیا دے نمالی اکار دا وچھ ٹولو تو بھی استوے چھ واقعی دا پیغمبر دے و دے چھ سوئی رشتیا ہوئی لیکن دا دمر لوی واقعی او دا دی مشان موجدین پسم دا غیرو نا سخشو ارامیانو سوی دی مڑی دروغ ہوئی دا مڑے چھ دا قاتل علکا مڑے ہم دروغ ہوئی پا مڑی بانے خویاری باری پا قبر کی تیری شوی علی ونیدے چھ دروغ ہوئی
اگر مڑے ڈیری زمانے پوری چکم دنو بیا جون دیو نو دیو جنو سو کوئی چنہ داغے نہ پس بیا وفات شو نو دمر لویا موجدہ چی او سڑے گورو نا اگر بیا پچوکو چوکو جاری اور اللہ تعالیٰ تا پورا متوجیش. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً تاسو ذبح کئیو بقرہ. قالوا اتتخذنا هزوا تمنسا ٹوکی پیغمبرتے ہوئی تنسی منگلرا هزوا یعنی محزوءا بهم هزوا مانا محزوءا بهم مصدر بمعنى المفعول لے لك هذا خلق الله یعنی هذا مخلوق الله خلق بمعنى دا مخلوق نهزوا بمعنى دا محزوءا بهم یا ذوی هزء مضاف مقدر دے ذوی هزء منسر ٹوکی کے. قال پیغمبر ورطوی اعوذ باللہ زپنا غنم پا اللہ تعالی ان اکون من الجاہلین ٹوکی خو دا جاہلانو کار دے دا جاہلی بچو ٹوکی خو بعد طالبم مجتہد چی او بیا پا استاذ بانے اعتراض کئی چی استاذ دا خبر علی سنگو کا پیغمبر توئی اتتخذنا حضوا بے وقفانو پیغمبرانم ٹوکی مسخری کئی. اعوذ باللہ توازو دا موسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کمال عاجزی کئی سنو پناہ وارم دا اللہ تعالیٰ پذات ان اکون من الجاہلین ذکر ٹوکا دا جاہلانو کار دے. قالو ٹوکا ستوئی اعتقاد الشیء علی خلاف ما ہوا علیہ اعتقاد الشیء علی خلاف ما ہوا علیہ. قالو ادعو لنا ربک چٹوکے نے کیوں بیاد اللہ نے سوالو کا یبین لنا چی منگتا بیان کی ماہیا چی دا غوا سنگ دا غوا سنگ دا وڑا دا او کزڑا دا عمر سمر دے. قال انہو یقول موسیٰ علیہ السلام ہوئی موسیٰ علیہ السلام دا خدین سوالو کو نخدے ورطبیہ ہوئی انہو یقول اللہ تعالیٰ فرمائی انہا بقرتن دا یو غوا دا لا فارد نزڑا دا ولا بکر نوڑا دا نبوڑی دا او نہ زڑا دا نہ وڑا دا عوان درمیانہ دا دا نہ وڑا دا او نہ زڑا دا لا فارد اے لا مسنت الفارد الحرمت الکبیرہ چیڑو کی بالکل مات گڑ درجی ترسی دلوی ولا بکر عوان بین ذالک دا فارد ترکیب کے خبر دا مبتدا محذوف دے لا ہی فارد ولا بکر لا ہی بکر ولم ندا عوان بین ذالک وسط عوان پمانا دا وسط بین ذالک دا ذالک اشارہ پہ اعتبار دا مذکور سر دا عوان بین المذکور یعنی نہ فارد دا نہ چکندنو باکرہ دا عوان بین ذالک یعنی عوان بین ذینکے دا دی دو بین ذینی دا دو مخکری خبری چی ذکر شو. ففعلوا اکی ما تؤمرون اگا خبر چی توستا دا غیر حکم کی گئی اغوالا لکی او مزید سوالات مکوی بس مطلقی اغوا علا لکی او دا غوا صحیحا بعد مفسرین وی دا غوا غجبے والا پمڑی او سو کوئی نلکی والا پمڑی. ففعلوا اکی ما تؤمرون اگا شئی چی توستا امر کی گئی من ذبح البقرہ قالوا غیبیاوی ادعو لنا ربک دعا وردم دا پارا دربنا یبین لنا چی منگتا بیان کی ما لونها رنگ بے سنگی. قال موسیٰ علیہ السلام وی انہو یقولو پیغمبر تا مخلوق او دا خالق پمیز کی واسطوی پیغمبر ہمیشہ دا پارا دا مخلوق او دا خالق پمیز کی واسطوی. انہو یقولو اللہ تعالیٰ فرمائی انہا بقرت صفراء دا غوا دا زیڑا دا صفاء دا بقرتن دا پارا صفت تے فاقع اللونها اور دیر تین دے رنگ دا غی تک زیڑا دا فاقعون ہمیشہ دا دیر رنگ سر را دی او حالکن دا تور رنگ سر را دی اسود حالکن اسود دا جوجی او احمر قانی دا احمر نپس دا قانی تک مستعملی گی احمر قانی تکسر او دا اصفر سر را دی فاقع تک زیڑ شدید الصفرت فاقع مانا شدید الصفرت سمجھ جڑا دا تسر الناظرین
خوشحالی لیدن کی لرا دا زیړ رنگ ډیر خستی دا سرو زرو رنگ ته نه ګوري تک زیړ تسر الناظرین خوشحالی لیدن کو لرا ډیر خسته رنگ دی تک کا زیړ دا قالوا دو لنا بیا رہی چې مې ګوي شروع کا دعا غواړه زمونږ دپاره د ربنا یبین لنا چې مونږ ته بیان کی ما هي د هغې کیفیت څه دی آیا هغې ایوي جخ کړی دی او که نه دغسې په موږي باندې تړلي وي بعضې غواګانو باندې مالک کار نه کوي خالا خوراک ورته ورکوي او پی تیلي او په بعضو باندې ایوي او جغم کوي نو دا څه غواګانې خو بلا دي ځوانانې غواګانې خو بلا دي او زیړې غواګانې هم ډېرې دي ان البقره اغا بقر چکم منعوته ده چتا اغا ذکر پیدا پا مونگ بانے مشتبه شوی لکسرت البقرات ذکر دا سی غادانی زیڑی دیری دی و ان شاء اللہ او مونگا کدا اللہ تعالی رضا شی لمحتدون نیغلا رب حاصلک روایاتو کے راضی کدا انشاءاللہ کلمے نویلے چری بم دی پخپل مقصد کی کامیاب شی نیو دا انشاءاللہ دیر لوی برکت تے حدیث کے راضی لو لم یستثنو کدی استثناء نوے کڑا سمانا انشاءاللہ نوے لے لما بین لهم آخر الابد چرتبم دیتا دغوا اگا نخنوی سرگن نشوی انشاءاللہ کدیر لوی برکت تے سلیمان علیہ السلام ویلو چنن وزد طول بیبیانو سر ہم بستری کوما او دا غین چدا ما بچی پیدا شیا با تمام مجاہدینی دا انشاءاللہ کلمتی یہ رسولہ نیو بچے پیدا نشو بلکہ نیو بی بی ناقص بچے پیدا شو نو دا انشاءاللہ دا دیر لوی برکات تی چلم چچا سر خبر کہو دا مستقبل بارکم دا انشاءاللہ کلمہ استعمالو آئیو طالب روانو کنا بازار تا حمار اغشتو علکا چرتا دی وی حمار علم ویلکا انشاءاللہ ورسرو آیا طالبا مستی یہ مرد انشاءاللہ صدرت تے المالو فی کیسی مالی دا ما پجیب کے موجود دے والحمار فی السوق او بازار بخار کی غیر ویلی نویلی طالب ہم نے خدر تنسیت کرو تنسیت نہ مانی طالب لاڑو شپگم تا او حال دکیو مداری گرو لاڑو مداری کولا ما سر او خامار دے او داری پلی چلا گا دارو خر سے طالب مدری دو تماشی تا او دا جیب تراش چیوی سو چی جیبون پری کئی ای سوال کئی خدای او سادہ طالب خوراولی یار تماشی تا ولاڑ دے اگے غلط نجیب پری کڑے دے دے چی دا خر اگشتو تا تلے دے قیمت میمتی لگولے جیب تیراس کنو لا سے دا جیب نا پوری را پوری ہوتو انشاءاللہ اور طرح دا شو واپس را دی او خرطا ملان دے زوان دے طالب ورتے لکا تشرا لے ویو تانا چی دا لارم کنا انشاءاللہ لالتا چی لارم انو انشاءاللہ یو مداری گرو نو انشاءاللہ بیا دا آگتا ویوستا انشاءاللہ وقت نیستا دا غیب بیل وقت آگا تانا تیر شوی دے نو طالبانم چیو خبر دا چا سرکینو دا انشاءاللہ کلمہ کی دیر لوی برکت تے نو کتے او سڑی تو ہوئی چلے کہ انشاءاللہ ثواب دراشم او بیارا نلی نو دروغ جن نی دا کتا دا خبر دا اللہ تعالی دا مشیت سر مربوط کڑی وہ ہر کار دا اللہ تعالی پا مشیت پاند کی قالوا دو لنا ربک یبین لنا ما ہی یعنی اصائمت ام عاملت او یا غسریدن کی دا او کنا مالک پہ لگیا دے کار کئی ان البقرہ اغا بقرہ تشابہ علینا بلا بقرات تینو وَإِنَّا إِنْ شَاءَ اللَّهُ لَمُحْتَدُونَ قَالَ پیغمبر ورتو انہو یقول انہا بقرتن دا غوادا لا دلول کمدوری ندا لا ہی دلول دا کمدوری ندا تسیر الارض چزمکے اڑولیوی ولا تسقی الحرث و نپٹے اوبکئی دی ایوی جگ ندا کڑے نی ایوی کڑی دا انہیں ارٹ کڑے دے مسلمتن دا سالم دا عملنا پدے عمل ندا شوے یا مسلمتن من العیوب عیبونا پکی نشتا نرند دا نہ گڑ دا نہ خوار دا نہ لاغر دا لا شیعت فیہا پدی کے بل داغ نشتا دا سرنا تر قدمون پوری تک زیڑ دا دا بعد غاپا تندیبان سپین تاکے یا تور تاکے پکیوی ندی کی اس داغ نشتا وشا یشی وشین وشیتن دا دربای دربونا وشا یشی وشین وشیتن تاسو مثال واویو کہ ویلے دا چواو لری شنو دا غیب پیوز کے آخر کی تیراشی لکا عیدتن زینتن سیلتن
ندلکم شیعتن داغ تویل کہے شی واشی چغل خور توی ذکا چی چغل خورم پاگی خبرو کی دزاننا چکندنو داغونا ماغونا و مالگا مرچکے یو دیکھو اگا خبر انتہائی غٹکی واشی چغل خور تویل کہے شی عجب الوشاتو من اللحات وقولهم دامان اراکا زوفتین اخفائہی معلومی کی متنبی مویرہ کڑی دا عجب الوشات من اللحات وقولهم دامان اراکا زوفتین اخفائہی دواوین دیر یاد وی اشعار پایک دیر لوی چکم دنو علم دے ادبیت تے نو دا سالم دا لا شیعت فیہا قالو منگا دل پا واگانو مانیوی کولا او کندارے طالب راگے تاجب کوئی پا واگانو مانی نمالو میں ناجیدہ دا سیارہ جی میں قرآن چوئی دا سے وادا لا ذلول کمزوری ندا چزم کے اڑولی وی والا تذکر حر معلومی کی نورو واگانو ایویو جخ کولو خلق پا واگانو مانی امرا سرائی خوابانی خلق ارٹ کی زبردست مضبوط واگانی ایوی پہ خلق کی مسلمتن دا سالم دا عملنا کارن لکڑے ایوی جگن لکڑی یا مسلمتن من العیوب لا شیعت فیہا داغ پکنشتا قالو خلقوی الان جئت بالحق است سما خبرو کدا سے غامگا سیکڑی دا الان جئت بالحق حدیث کے رادی لو زبحو ای بقرتن کچر دی ہر اغوالا لکڑے کانت ہر اغوا چیوی لأجزات ہم دا بورتا کافی چیوا لیکن شددوا على انفسهم فشدد اللہ علیہم دا مسلم شریف روایت تے کدی مطلق اغوالا لکڑے انو کامیاب بہو لیکن خبر ہے سختو لخدیم پہ سما سخت کا وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا دا تتمے ما سبق تے تتمے ما سبق دا مخکنی خبر سر وابستہ دے کلچ تاسو قتل کو یو نفس کتابونا لکی دا غی سرینو عامیلو اگا بوڑا چروارے لگے دلے و قتل کرے فَدَّارَأْتُمْ فِيهَا بیاستاسو اختلاف پا قاتل کے پیدا شو چدا چا قتل کرے دے درآئے درعو مانا دفکول محمود اللام دے درآئے درعو درعن الدرعو الدفعو ادرعو الحدود مستطاعتم او الحدود تندرعو بالشبہات فَدَّارَأْتُمْ ادرادی تو چاریو خبر دادان نا دفکی چدا کارمانے دے کڑے دا ببل چا کری فداراتم فیہا اے فی قاتل تلک النفس دا دا نفس پا قاتل کی طرف اختلاف پیدا شو واللہ مخرج ما کنتم تکتمون اللہ تعالی رئیستن کے لئے اگر خبر لرا چتا سو پٹولو مڑے جوندے شو او دا خپل قاتل نمی واغشتو او اگر بیا پا قصاص کی قتل شو قصاص سے کچھ علق قاتلم دغلے فقلنا ضربوه تجویز خداوندی واچ علالا کنو سبق ہوئی دا تجویز خداوندی دے فقلنا ضربوه منگوی اوہی دغا مڑے بے بازہا پبازی سید بقری سرا ضربتو بالخشبتن لرگے خلق راپورتا کی ما غوالے بالخشبت بی داخلی کی پا آلبانے دغا مڑے اوہی پبازی سی دغه غوابانی مفسرین کی اے بلسانها دغه جبر والی او په دغه مړی وای او سو کوئی نه دشا د لکای پاډو کی وای فضربوه بها فضربوه کلام کی اندماج دے کلام کی اندماج دے فضربوه بها فاحیاها الله پس اللہ تعالی غمڑے جوندے کو فضربوه پس اولو دای مڑے بها پلغا بعد حصے دا بقری سرا فاحیاہ اللہ وغمڑے اللہ تعالی جوندے کو کذالک یحیی اللہ الموتا دگرنگے اللہ تعالی مڑی جوندی کئی کم اللہ تعالی چھ دیو نفس پا جوندی کو لبانے قادر دے اگا تمام کائنات بدغا سے جوندی کئی قیاس کن زی گلستان من بہار مرا قیاس کن زی گلستان من بہار مرا دا دغیو مڑی دا جوندی دونا دا خبر از دکی چکم اللہ تعالی پا کلمی دا کن سرے و شے را جوندی کئی دا کسی با تمام مڑی دا قیامت پر اللہ تعالی را جوندی کی کذالک یحیی اللہ
لکه څنګه چې الله تعالی دغه مړه را ژوندی کو دغه رنګې به الله تعالی نور مړي را ژوندي کوي. ویریکم آیاته اللہ تعالی خی تاسو خپل نخې اللہ تعالی دا قدرت نخې درته خی چې الله تعالی په دې قادر دی چې په کلمې د کون باندې بدغه تمام مړي را ژوندي کی. اللہ تعالی خی تاسو ته آیاته دلائل د قدرت خپل او دې کې بلنه خمدا چې غوا څنګه ستاسو د معبود مور ده. بنی اسرائیل ډیره زمانه د عجل عبادت کړو نو د معبود مورم څوک ذبح کولی شي. اللہ تعالی په دې واقعه کې یو طرف ته خو مړی را ژوندی کو هغوی د باس بعد الموت په عقیده کې شک کولو چې د مرګ نه پس بیا دوباره ژوند نشته او بلې دا هم ورته ووایي چې عجل یا بقره دا ستاسو معبود نه دی. د یهودو په عقیده باندې چړه راښکلې شوه. دې وجې نه د صورت نوم سوره بقره دی. د سوره بقرې په تمامو مضامینو کې ډېر لوی اهم موضوع ذبح البقره ده. تسمیت الکل باسم الجزء الاعظم. كذلك يحيي الله دغرنگ اللہ تعالی ژوندی کوي مړي لرا. قیاس کن زګلستان من بهار مرا الکه زما دې باغ تراشه وګوره د سپرلی موده نه ده بیا هم زما دې باغ کې څومره ګلونه دي نو د سپرلی په وخت کې به زما د باغ څه حالي بیا. نو کوم الله تعالی چې یو نفس په داسې طریقه ژوندی کوي نو داسې به نور مړي را ژوندي کي. باس بعد الموت کې شک مه کوئ. وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ دې لپاره چې تاسو پوه شئ ان القادر على احیاء نفس واحدة قادر على احیاء جميع الموتى. کم اللہ چې یو نفس ژوندی کوي نو هغه قادر دی چې په کلمې د کن تمام اموات را ژوندي کي. ثم قست قلوبكم ثم د استبعاد دپاره دی د دومره لویې معجزې د لیدو نه پس پکار ده چې تاسو کې رقت پیدا شوی وی لیکن د هغې نه پس ستاسو زړونه نور هم سخت شو او حق هغه لګیا دی نه قبل قصا یقصو د نصرین سرونه په معنا د سختېدو سره بیا سخت شو زړونه ستاسو من بعد ذلک پس د دې واقعې نه خلک وي چې مړي دروغ ویلي مړی هم دروغ وایي په مړي باندې خو یارې بارې تېرې شوي اخو بیا دومره رښتیا وایي چې د حد نه سیوه دوی دې مړي دروغ وایي. ثم قست قلوبكم عن قبول الحق من بعد ذلك فهي پس تاسو داړونه کالحجارة پشان د کاڼو شو دا زړونه مې بلکل د کاڼي پشان سخت شو. په دې کې رسول الله مبارک ته تسلي ده که چېرې دغه یهود په تا باندې ایمان نه راړي نو ته خفه کېږه ما دا د هغو غوښو شورواګانې دي. د دوی پلارانو وکتل چې مړی الله تعالی ژوندی کو مړي د قاتل نوم هم واخېستو او دی د هغې نه پس بیا دا خبرې شروع کړي چې مړي دروغ ووایي. نو دا د هغه یهودو نصیح او کړوسي دي. پښتو کې وایي دا د هغې غوښو شوروا ده او دا د هغه باغ مولی دی اور اردو کې وایي یہ ایک ٹھیلے کے چٹے بٹے ہیں یہ ایک ٹھیلے کے چٹے بٹے ہیں دا هم د هغه پلارانو چې کوم د اولاد د دوی د پلارانو د معجزاتو نه انکار کړی دی. نو که موجوده یهود چې کوم د رسول الله په زمانه کې دي هغه په رسول الله ایمان نه راړي تعجب مه کوه دا د هغې غوښو شورواګانې دي هم د هغې باغ مولی دي. د دوی پلارانو نیکونو همیشه د معجزاتو نه انکار کړی دی. فهي كالحجارة حدیث کم را دی چې ډېرې ابس خبرې مه کوئ. حدیث کې را دی چې لا تکثروا الکلام بغیر ذکر الله دا الله ذکر چې څومره کوې نو دومره ښه ده. حدیث کې را دی د خدای ذکر دومره وکړه حتی یقال انه مجنون. خلک وایي لکه دا سړی لیونی شوی نه دی سهار نه لګیا دی تر لسو بجو پورې لا اله الا الله لا اله الا الله یا استغفر الله یا بله وظیفه کوي. د ذکر نه ما سوا چې یو سړی ډېرې خبرې کوي. بعضې طالب هم د ملکنډ مشینې چې شروع شي نو بل ته اډوار ورکوي نه په دې سره سنګدلي پیدا کېږي. طالبانو ډېرې خبرې مه کوئ. البته خپله کې تکرار مذاکره د دې پروا نشته او ابس خبرې چې کوم طالب کوي دا غړه ډېر سنګدل شي هغې کې بیا خوف خدا نه وي هغه طالب بیا دقسې مهمل شي. مسند بازار کې را دي چې څلور خبرې دي چې هغه سنګدلي پیدا کوي. جمود العین
چې د سترګې منجمدې وي چرې اوښ که د خدای دی رڼې توی کړي بعضې طالب ټول کال تېر شي که سترګه کې معمولي غوندې د الله تعالی د هیرې نه اوښ کرا دي او بل قسوت قلب سنگدلی او دریم طول العمل چې د سړي لوی امیدونه دا به کوم مرګ شاته غورځولی د مرګ خیال نه کوي او بل حرص علی الدنیا چې سړی بس دنیا پسې لیلن و نهارن متوجه دی لیلن و نهارن نیمو زیاد دی په دې سره قساوت پیدا کی ثم قست قلوبکم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة بل اشد قسوة او په معنا دا بل بلکې راغینم سخت وان من الحجارة یقینا بعض کانی لما يتفجر منه الانهار جاری کی راغینا نهرونه بعض کانونه باقاعده سندونه جاری وی دا باسین سند کانی نروزی او وان منها یقینا بعض کانونه لما يشقق چغه اسلیږي فیخرج منه الماء کانه چې کانه له اغم د الله تعالی دیر نه اسلیږي او بیا دا غین او بروزی وان منها بعض کانی لما يهبط اغرزی من خشیت الله غټ غټان دا غرنه د خوف خدا د وجه را پریږي دا تمام کائنات ته الله نه ریږي کانه له بوټه له او که هر شی د الله تعالی ثناوي او د الله تعالی د عظمتونو نه لګیا ریږي وان منها لما يشقق فيخرج منه الماء وان منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون افتطمعون ان يؤمنوا لكم صحابوتا اللہ تعالی تسلی ورکی اے صحابو تاسو امید لرئی ان یؤمنوا لکم چدا یہود بس تاسو خبر امانی تاسو پا خبر بانے بتصدیقو کی وقد کان فریق منهم حالانکہ یہ وڈل پدری کی چغد دی علماء یسمعون کلام اللہ دا خدای خبر بے واورد لکر تور پا غر چدا موسیٰ علیہ السلام سر او جرگت لیوا اوریدلی چې الله تعالی د موسی علیہ السلام سره خبرې کولې او دای په نه پویدل موسی علیہ السلام باندې وریا دراله او خبرې شروع شوې او دای خبرې اوریدي ثم يحرفونه بیا دای خبرې بدلی په تورات کې يهودو تحریف چې کوم نه شروع کړلو دای مشرانو تنویل شي چې قولوا حته یعنی مسألتنا حته ندائی بوی حنتتن فی شارتن او دغرنگی عبداللہ ابن سوریا دا یہودی و ملاو دا مدینین بہر آگئی پا کلو کی اسیدل دیو مالدار سڑی دے وی خد سر زناو کا او خلقو اگا سڑے اونی ولو چمونگا دی رجم کو عبداللہ ابن سوریا ہوئی چنا پا تورات کی خود رجم آیت نشتا خلقوی رکشتا خدای غر کا درباری مولائے پیسہ ٹکا پا پیسو بانے دا تورات آیاتونا پٹے منگا اوریدلی دی چھ پا مدینہ منورہ کی محمد نمی او سڑے راغلے صلی اللہ علیہ وسلم آدھا نبوت دعوی کئی خلق وی اگڑیری رشتہ فیصلی کئی منگا زو پاگا بانے فیصلہ کو چنانچہ غی اگا زناکار سڑے او زناکار خدا دگا سید اللہ سنانی ولی دا رسول اللہ مبارک پا خدمت کی راوصل دیلا رسول اللہ تا رسیدلی نو چھ قرآن مجید کے آیاتونا نازل سے چھ دگا سے خلق تا ترا روان ساخو خلا چھ دا تورات مطابق فیصلہ کے نے رجم کے او کورتے چھ دیرو کی گئی ساسو فیصلہ اڑو کو قرآن وی وکیف یحکمونکا وعندهم التورات رسول اللہ دگا فیصلہ کا چھ رجم کی عبداللہ ابن سوریہ ترخ کے تورات نیولو ویجیتا تورات پا کتاب کے خود رجم مسئلہ نشتا عبداللہ ابن سلام ہم موجودو عبداللہ ابن سلام مسلمان شو او دتا دا تورات او دا انجیل تمام آسمانی کتابوں نے وی غرق شدہ لاس تیلے رکا دا لاس لادے دے درجہ آیات پٹ کرے اللہ تعالیٰ دا غیر ذکر کئی چلائی تورات واوری کلام اللہ نا مراد تورات تے او بیا پاگئی کے تحریف کئی ثم یحرفونہو بیا دائی بدلئی کلام دا اللہ من بعد ما اقلوہو پس تاگینا چھ خپوشی لی پی دارنگی پا تورات کی دا رسول اللہ نخوی چھ نبی آخر زمان برا دی داغت تو کی تور استرگی دی
دا پیغمبر علیہ السلام قد داسی دے رنگ مبارک داسی دے تمام نخوی، لیکن چھ رسول اللہ مبارک را گئے فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به ثم يحرفونه من بعد ما قالوه وهم يعلمون، او دیتا پتہ دا چھ منگا دروغ جنیو، وهم يعلمون انهم مفترون، افتراء کئی دادان خبر جوڑی، یا وهم يعلمون ان التحریف ذنب کبیر، کتابوں کی تحریف دا ډیر لوی گناہ ده. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا کله چې بعد یهود ملاقاتو کی دا مومنانو سرا قالوا آمنا، مخکم نتیلو چی لقو پاسل کی لقیو لقیا لقیا لقیو لقیت لقیتا لقینا. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا، منافقان چی یہودیانو مسلمانانو مجلس کے بے آمنا آمنا بھی. وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ کلا چلارشی خلا پا منا دا مزا سرا قالوا آمشران ورتوی اتحدثونهم آیا تاسو بیانوی مسلمانانو تا بما اغا خبری فتح اللہ علیکم چلا تلا پتا سبانی پرانستی دی. بعض سادو یہودو با رسول اللہ تبی ستا ذکر زمگا پا کتاب کشتا، ستا ذکر زمگا پا کتاب کشتا، ناغا بعض ملگرو با مشران تیجو ورجی منگ سر پلان کی تلیو، اور رسول اللہ تے دا خبری ہو کی دا قبل تورات خبری اغتا کئی، ناغا مشران مورتا خوزوی ظالمانو دا مجلس تا دائی، ناغا قبل کور خبری ہو پٹی رازون خواغتا مسر گندا ہوئی. اتحدثونهم تاسو بیانوی مسلمانانو تا بما خبری فتح اللہ علیکم چخدے تاسو پرانستی دی. دا ولی لیحاجوکم به دیر پارا چی غالب بشی دا مسلمانان پتا سبان دے عند ربکم آخرت کے باغی وی چی خدا دیتا پتا وا پتورات کی دا رسول اللہ نخی موجودی وی دی بیان پی ایمان نراو. افلا تاقلون اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون، آیا دی نپوئی گی چی اللہ تعالیٰ پی جانی اگر شے چی دی پٹائی او کسر گندئی کدئی پٹم کی دا اللہ تعالیٰ پا علم کیدا. ومنهم امیون پدائی کے ان پڑا خلقم دے، منهم خبر مقدم دے او امیون مبتدا مؤخر دا. پدائی کے ان پڑا خلقم دے عوام، یہودو کی ملایان مشتا تورات نا خبر او ان پڑم پکیری. امیون منا منصوب الالام چٹکے نی ویلے الان کما کانا، لکہ دا مورنا چھ پیدا دے ام دک کسی دے سالیو بیتی ندیز دکڑی منگا ورطا امی وایو مڑا پلان کے امی دے اور ابائی کو ورطا امی وی. پدائی کی ان پڑا خلقم دے لا یعلمون الکتاب دا امی تشریح دا امیین سنگا دی لا یعلمون الکتاب امیون موصوف تے او لا یعلمون الکتاب آگئی دا پارا صفت تے. امی دا سی امی چھ تورات ورطا ندے معلوم الا امانیہ مگر یوسو آردوگانے امیانو یوسو آردوگانے یادی کڑی دی. امانیون دا امنیتن جمع دا آردو تاوی. وَإِنُّهُمْ او ندیدوی الا یظنون مگر گمان کئی اغامانی کم دی. دی آیت نا پس بل آیت کے اغامانی دا روان دی. یہودو امیانو تویلیو چلن تمسن النار الا ایاما معدودہ، اور بمونت صرف یوسو ردوی زمنا مشرانو دسخی سلویخ رد عبادت کرم گا صرف سلویخ رد پا اور کیو چاوی نمڑ دا کال پا سری اور ردنو دشپیتو کالو سڑے بشپیتر رد پا اور کی بس بیا بیا اللہ جنت تبو دی. دے دادان نا ڈکو سڑے جوڑا کریو امانی مانا ڈکو سلی او دیرو امیانو بوی نحنو ابناء اللہ و احباؤہو، نحنو ابناء اللہ یعنی نحنو ابناء انبیاء اللہ، منگا دا پیغمبرانو اولاد یو منتبا اللہ تعالیٰ سنوئی پلان کے سید دے دا سادات تی علکہ دایتا سموائے علی بنوی چی نحنو ابناء انبیاء اللہ و احباؤہو، اور دیرو بوی لن يدخل الجنتا الا من کان ہودا او نصارا، جنت تخبہ صرف یہود و نصارا دی داغا من گڑت خبر. نن سبام دیر خلق چی گیرا وی علکہ یرا دی دا غذا پانی اتوابا کم دے کرا غلی دی چی غازی با گیرا وی
مړم گیا دا غذا پنه تو او یو سړی ته ویل کدا ګیره دې پرېدا دا ګیره دې پرېدا یاره پرې خو می حج نه راغلی وې ظالمه حج یاره قسم نه پرې خدا می والتا په مکه کې د دوه حاجانو خپل کې جګړه شو نو یو حاجی دا ګیری والو بل ګیر کړو راځي دا بل سړی دا لګن راونیولو او راوی پردولو هغه ورته بیا خدا شیملر کول غواړي دا جګړه کې کېدې شي دامدار نسو بیا دا ګیری نو نیولو راوی پردولو دا څه دلیل له ددان نه د او تو بوتو دلایل چې کوم نه بیانې وعلى كل حال دلائل چې دلیل یې ته دلیل ویل کېدې شي ددان نه د کوسلمه کوسلا هغه م بیانو موږ د جهاد پنه ګیرو کم چا ویل دي چې مجاهد بګیره کړي قالوا دو لنا الا امانیہ مگر من غلط خبری ددان نہ جوڑی شی خبری وانهم انا فیره او ندی دوی الا یظنون فویل للذین یكتبون الكتاب پس ہلاکت تی ویغا خلقتا ویلن پا مانا دا ہلاکت تی یا ویلن پا جہنم کیا وکن ادا چھ خود جہنم دا غین رودانا او یاد الا پناہ غواری داغی خلقو تا با دا جہنم کندوی للذین داغ خلقو دا پارا یکتبون الكتاب بے ایدیہم چلکی تورات پخپلو لا سنو ثم یقولون او بیاوائی هذا من عند اللہ زان نبے پا تورات کی خبری ہولی کلی زان نب او بیاوائی دا تورات چکم دنو آیاتو ندی دا زان نبے پاکے خبری کمی زیادی کی پس حلاکت تے اگا علماء لرا دا دین فروش علماء دی کم علماء چی دین فروش دی او دا قرآن او دا حدیث آیاتنا پا غلط مانا بانے لگیا دے محمولی پس حلاکت تے اگا کسانو لرا یکتبون الکتاب بے ایدیہم چلکی کتابونا پا قلو لاسونو تورات قلی کی دادان پاک عبارت جوڑ کی او بیاوائی امیانو تا ثم یقولون للأمیین بیا انپڑو خلق توائی هذا من عند اللہ لیشترو بیہی دیدہ پارا چدائی والی پدی خبرو سرا سمنن قلیلا لگی پیسی دا رسول اللہ مبارک نخی بدلی کی پا تورات پیسی دا رسول اللہ کمی نخیوی اغدائی بدلی کی او عبداللہ ابن سوریہ درجم آیت بالکل پٹکو پس حلاکت تیل الذین اغم لیان لرا یکتبون الکتابا چلکی تورات بے ایدیہم قریبان اعتراض دے سیدھا بے ایدیہم تو کیسا ضرورت ہے چاہ طالب خط پخپلا پوزا لکلے دے چھ پوزا پا دوات کے دن کے پا پوزا لکی یا چاہ پا وقبان کتابت کردے الکتابت لا تکونو الا بالایدی کتابت نہیں مگر پلاس مانی دادب ایدیہم تکے دادی دا پارا راڑے لو شو چھ ظلم دارے چھ سڑے پخپل لاس دخپل داننا عبارت جوڑے ذکر چاہیدم پخپل نصبان حضوری دے پخپل داننا درو جوڑ کل تو بے نسبت چکندنو اللہ تکی دا دیر لوی جرم دے او کنما یو کتاب رواغشتو او ما لکلنی چا پکی داننا عبارت سیوا کری نو لاغی ما تا پتا نشتا لکا چی کتاب کی دی دبل دا نوشتی پتا سڑیتا نلگی لیکن چیو سڑے پخپلو لاسو پا تورات کی داننا عبارت جوڑ کی او بے اللہ تا نسبت کئی نو چوری اور سینہ زوری چوری اور سینہ زوری دا دیر لوی ظلم دے ہاں کہ دیو سڑی پلاس کی کتاب را گا دا اور تا پتہ نہیں چالی کرے دے داغا بیام گرم نہ دے لیکن پخپل لاس بانے دا داننا دا تورات پا کتاب کی عبارتون سیوا کول او بے اللہ تبارک و تعالی تا نسبت کول دا دیر لوی جرم دے فویل للذین پس ہلاکت اگا خلق لرا چلکی کتاب بے ایدیہم ثم یقولون دا بلا مسئلہ دا چھ دا قرآن مجید پا لکلو